د ژوند لار کی جړی دما تر سار پوری بیگ دیو کی جړی دما تر سار پوری لک جان کو دای سنگ دی دما تر سار پوری بیگ دیو کی جړی دما تر سار پوری بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو أوريدنكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتيا أو خوشالي دپاك ربنا غوارم بدي هيلا چه ده صحات أو عافيت جامع پرتن ولري أو خوشالي مو پبرخوي دادای زه محمد یاسین فهیم د ژوند لاري د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې يم. زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم به خلکو سره د هغوی د مزاج سره سم تعامل کوو، لکه څنګه چې تاسو په تیرې خبرونه کې واوریدل. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اسلامي لخکر سره یو ځای د مکې مکرمې د فتح لپاره روان شو، وړاندې له دې چې اسلامي لخکر مکې ته ننوځي، ابو سفیان له نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مخ شه او اسلامي قبول کړه. دا ډېره اوږده پیښه ده چې د بیانولو څخه د بیان لپاره اړینې خبرې دادی. کله چې ابو سفیان مسلمان شو، نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تره حضرت عباس رضی الله تعالی عنه محمد رسول الله ته وویل: هد الله رسوله، ابو سفیان اعزاز خوښوونکی سړی دی، ده ته یو څه اعزاز ورکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل: سمه ده، څوک چې د ابو سفیان کور ته لاړ شي هغه ته امان دی، څوک چې خپله د کور دروازه بنده کړي هغه ته هم امان دی، او څوک چې جومات ته دننه شي هغه ته هم امان دی. ابو سفیان رضی الله تعالی عنه چې بیرته مکې ته ستون شو، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وکتل چې دا همغه سړی دی چا چې بدر، احد او د خندق جنګونو ته قریش د مسلمانانو د مقابلې لپاره راوړي ول، او دا همغه انسان دی چې په ډیرو جنګونو کې د قریشو قیادت کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه نوی مسلمان شوی قائد ته د اسلام د زور ښودلو په مخه عباس رضی الله تعالی عنه ته ویلي: عباس، ابو سفیان باید د غره په لمنه کې ودرولی شي تر څو هغه له هغې لارې څخه د تلونکي الهي لښکر سیل وکړي. عباس رضی الله تعالی عنه ابو سفیان رضی الله تعالی عنه له ځان سرک او د شیلې په تنګي او کګلیچ کې ودرېدل، یعنی د غره په لمنه کې ودرېدل. دا هغه ځای و چې اسلامي لښکر پرې لکه د تند او سپان د سیلاب په څیر را روان و. ټول قبایل له خپلو وګړو سره تیریدل. لومړنۍ قبیله چې تیره شوه، نو ابو سفیان د حضرت عباس رضی الله تعالی عنه نه پوښتنه وکړه: دا څوک دي؟ عباس رضی الله تعالی عنه ځواب ورکړه: دا د بنو سلیم قبیله ده. ابو سفیان وویل: زما له بنو سلیم سره څه کار دی؟ بیا یوه بله ډله تیره شوه، ابو سفیان بیا پوښتنه وکړه: دا څوک دي؟ عباس رضی الله تعالی عنه ځواب ورکړه: دا د مزینه قبیله ده. ابو سفیان ویل: زه له مزینه سره څه تعلق لرم؟ هر قبیله او هر ډله به چې تیریدله
نو ابو سفیان به په اړه له عباس رضی الله تعالی عنہ څخه پوښتنه کوله. عباس رضی الله تعالی عنہ به چې په اړه معلومات ورکړه، نو ده به هر ځل ویل چې زما له دې سره څه اړیکه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مهاجرو او انصارو د ښکلي او ځلانده ډلې په جلوه کې روان. دغه ډلې ځانونه په اوسپنیزو او فولادي پوښونو کې تاو کړي ول او داسې ښکارېدل لکه یو اوسپنیز دیوال. ابو سفیان په لیدلو سره بې اختیاره پوښتنه وکړه، سبحان الله، دا څوک دی؟ عباس رضی الله تعالی عنه ځواب ورکړ، د مهاجرو او انصارو په جلوه کې محمد رسول الله روان دی. ابو سفیان ویلې، دا سور مرګ دی، په هیچا کې له دوی سره د جنګ کولو تاب او همت نشته. ابو الفضله، ستا د وراره پادشاهي خو قسم په الله ډیره غوره او زبردسته شوه. کله چې ابو سفیان دا خبرې وکړې، نو حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ابو سفیان ته د وضاحت لپاره وویلی، دا پادشاهی نه ده، نبوت دی، نبوت. ابو سفیان رضی الله تعالی عنه د اثبات لپاره د سر خوځولو په اشاره سره وویل، هو اوس به هم داسې ویل کیږي. په اسونو سپاره چې تیر شول، نو عباس رضی الله تعالی عنه ابو سفیان رضی الله تعالی عنه ته وویل، اوس زر تر زره د خپل قوم خواته لاړ شه. ابو سفیان په منډه منډه مکې ته ورسید او په لوړ غږ یې وویل، ای قریشو، دا محمد صلی الله علیه وسلم دی او ستاسو د مقابلې لپاره دومره لښکر راوړی چې په تاسو کې د مقابلې کولو طاقت نشته. له دې امله چې هر څوک د ابو سفیان کور ته راشي هغه لپاره امن دی. خلکو په یوه خوله وویلې، عجیبه ده، ستا کور به زموږ د څومره کسانو لپاره په کار راشي، یعنی ستا په کور کې به څومره کسان ځای شي. ابو سفیان خپل اعلان جاری وساته او ویویل، او هر څوک چې د خپل کور دروازه بنده کړي او کور کې کینی هغوی لپاره هم امن دی، او هر څوک چې جماعت ته ننوځي هغوی لپاره هم امان دی. چا د خپلو کورونو دروازې بندې کړي او څوک جماعت ته لاړل او څوک د ابو سفیان کور ته ننوتل. د رسول الله صلی الله علیه وسلم لوړ علم او د معاملې په اړه پوهه وګوري، چې ابو سفیان سره د هغه د مزاج سره سمه کړنلاره غوره کړه. دلته دا خبره هم اړینه ده چې کله تاسو له یو کس سره خبرې کول غواړئ، نو تر ټولو وړاندې د هغه د مزاج او طبیعت په اړه ځان خبر کړئ. دې سره به تاسو ته کار آسانه شي چې له دې سړي سره د خبرو کولو تر ټولو غوره لار کومه ده. همدارنګه د حدیبیې د صلح په وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د مهاجرو او انصارو 1400 کسان مل ول. له دوی سره د هدیې څاروي هم ول او د عمرې د احرام تړلو په حال کې روان و، تر څو خلک په دې پوه شي چې مسلمانان د بیت الله شریف زیارت لپاره روان دي. مسلمانان چې کله مکې مکرمې ته نږدې شول، نو قریشو ښار ته له ننوتو څخه منع کړ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له خپلو صحابه و کرامو سره د حدیبیې په مقام کې تم شو. قریشو د مذاکراتو لپاره د کسانو په لیږلو پیل وکړ. دوی د خبرو لپاره لومړی سفیر د مکرز بن حفص په نوم مسلمانانو ته ولیږ. مکرز خو له قریشو سره اړیکه ساتله، خو د عهد ساتلو هیڅ پروای نه کوله. هغه یو بدکاره او بدعهد انسان و. رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو سره سم وویلی، دا ډیر بدعهد انسان دی. چې کله مکرز بن حفص راغی، رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکرز مزاج ته په لیدو سره وویلی، موږ دلته د جنگ لپاره نه یو راغلی، بلکې موږ د عمرې ادا کولو په نیت راغلی یو. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته هیڅ لیکلی وثیقه ورنه کړه. دا ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې پوه و چې راغلی کس د وثیقې وړ نه دی او یو بدعهد انسان دی. مکرز پرته له کومې داسې پایلې چې قریشو ته د منلو وړ وي بیرته ستون شو.
داز القريش یو قلم پوه سید الاحابیش حلیس بن علقمت د سفارت چاری وسپارلی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د مذاکراتو لپاره ولیک. د عربو د احابیش په نوم یو قوم و چې په همدغه وخت کې د بیت الله شریف د خدمت په مخه په مکه مکرمه کې میشت و. نه یوازې دا چې دوی د بیت الله خدمت کوه، بلکې له قریشو سره یې حلیفانه اړیکې هم درلودلې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې حلیس بن علقمه ولید نو ویې ویل، دا سړی له یو داسې قوم سره اړیکه لري چې د قربانۍ د ګډورو ډیر تعظیم کوي، له همدې امله تاسو د هدیې څاروي د دې مخې ته ودروئ تر څو یې په غوړېدلو سترګو وګوري. حلیس بن علقمه چې دوی احرام حال یې ولیدل او له دوی سره یې د ذبحې لپاره د اوښانو او د پسونو رمې ولیدلې چې په دښته کې تر لرې ځایه خپرې شوې وي، نو له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پرته له لیدنې بیرته ستون شو او قریشو ته یې وویل، موږ ولې داسې کسان ښار ته له ننوتلو څخه منع کړو چې د عمرې په نیت راغلي وي؟ قریشو په دې خبره سخت ورټلو او ویې ویل، کینه ته اطرافي سړی یې، ته صحرایي سړی یې، په دې خبرو نه پوهیږې. دې سره حلیس سور شو او وی ویلی، ای قریشو، موږ تاسو سره د دې خبرې لپاره تړون نه و کړی او نه مو در سره د دې ظلم تر سره کولو لپاره اړیکې ټینګې کړې وي. آیا هغه خلک چې د بیت الله عظمت او مینې ته په خپلو زړونو کې ځای ورکوي هغوی دې له عمرې کولو څخه منع کړی شي؟ قسم په هغه ذات چې زما ځان د هغه په لاس کې دی، تاسو به د محمد صلی الله علیه وسلم مخې ته ونه درېږئ، که نه نو زه به د احابیشو سره یو ځای په تاسو راپرېوځم. قریشو په ځواب کې وویل، ته غلی شه، موږ په خپله خوښه د پرېکړو کولو خاوندان یو. له دې وروسته دوی د مذاکراتو لپاره د کوم مشر او مخور کس د لیږلو پرېکړه وکړه. دا ځل یې عروه بن مسعود ثقفي د مذاکراتو لپاره وټاک. عروه ویل، ای قریشو، مذاکراتو څخه د بیرته راغلو کسانو سره ستاسو سلوک ما ولیده، تاسو پوهیږئ چې زه ستاسو د اولاد پر ځایم او تاسو زما د پلرونو پر ځای یاست. خلکو ځواب ورکړه، تا رښتیا وویل، ته زموږ په وړاندې د اعتماد وړ کس یې. عروه بن مسعود ثقفي د خپل قوم سردار بلل کېده او د هغوی ترمنځ د لوړې درجې او مرتبې خاوند. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د مذاکراتو لپاره روان شو. دا واقعه به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. قدر منو اوریدون کو بیا هم زمنگ سلامونه اومانی. عروه بن مسعود ثقفي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د مذاکراتو لپاره روان شو. کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته ورسید نو مخامخ کیناست او په خبرو یې پیل وکړ. ای محمد صلی الله علیه وسلم، تا له ځان سره بانډچیان د دې لپاره راوړي تر څو یې په ملاتړ دا ښار فتح کړي، ته څه فکر کوې؟ دا قریش دی، قریش هغوی ستا په خلاف د جنگ کولو اعلان کړی او په ځوانو اوښانو سپاره
د خپل اولادونو سره ستاد مقابله لپاره راوتلی دي. عروه بن مسعود الثقفي وای هغه قسم کړی او له الله رب العزت سره وعده کړی چې هیڅوک به دې ښار ته په زوره دننه نشي. قسم په الله چې زه ستا دې ملګرو ته ګورم داسې ښکاري چې سبا به دې په سپین میدان کې یوازې پرېږدي او درڅخه به وتښتي. کله چې عروه بن مسعود الثقفي دا خبره وکړه نو ابو بکر رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په څنګ کې ناست. د عروه د خبرو اوریدو سره په جذبه کې راغی او وی ویل زه ورک شه او د لات شرمګا وڅټه، آیا موږ به محمد رسول الله ځان ته پرېږدو او ورڅخه به تښتو؟ دا سخت او تریخ ځواب چې د خپل قوم مشر واورېدی نو حیران پاتې شو. هغه د داسې ځواب سره آشنا او عادي نه و، خو د ده په سر چې د جهل سرکشي او غرور کمه نشه سپره وه، د هغې ماتولو ته همدغسې تریخ او بېخوند ځواب په کار و. عروه ځان راټول او قابو کړه، لږ چې په هوش کې راغی د ځواب ورکوونکي په اړه یې پوښتنه وکړه چې دا څوک؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړه، دا ابن ابي قحافه ده، یعنی ابابکر الصدیق دی. عروه ابو بکر رضی الله تعالی عنه ته په لیدو سره وویل، که چیرې ستا پر ما یو احسان نه وای نو د دې خبرې به مې ډیر ښه ځواب درکړی وی، خو دا ځواب د همغې احسان بدله وګڼه. له دې وروسته عروه د خبرو په دوران کې ترخه الفاظ ونه کارول، بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د خبرو په دوران کې د هغه ګیره نیوله. مغیره بن شعبه چې له سره تر پښو یې د اوسپنې جامه اغوستې وه او د محمد رسول الله شاته ولاړ و، د تورې په څوکه یې د ده لاس منې کړ، یعنې پرې نښوده چې د محمد رسول الله ګیره ونیسي. خو بیا هم د لاس د محمد رسول الله مبارکې ګیرې ته یې وړ. مغیره یې بیا د تورې په څوکه لاس منې کړ. دریم ځل یې چې لاس ور وړاندې کړ نو مغیره ورته ویلې، وړاندې له دې چې لاس دې بیرته له ستنېدو اوزي خپل لاس د رسول الله له ګیرې څخه لرې کړه، یعنې قطه به یې کړم درته، بیرته به ځان ته ستون نه شي ستا لاس. عروه ویلې، بدحاله شي، ته څومره سخت او تریخ یې. بیا یې له نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وکړه، محمده صلی الله علیه وسلم دا څوک دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکی شو، ځواب یې ورکړه، دا ستا وراره مغیره بن شعبه ده. له دې وروسته عروه د یو څو شیبو لپاره نور هم پاتې شو. بیا قریشو ته ورستون شو، د هغو مخورو کسانو ته مخاطب شو او وی ویل، ای قریش، والله ما د قیصر، کسرا او نجاشی دربارونه لیدلی دي، سوګند په الله ما په هغوی کې د یو هم داسې ملګری نه دی لیدلی چې د خپل پادشاه دومره تعظیم کړی وای لکه څومره چې د محمد صلی الله علیه وسلم ملګری د محمد صلی الله علیه وسلم عزت او تعظیم کوي. د دې خبرې په اوریدو سره د قریشو په زړونو کې دومره ویره پریوته چې د همدې ویرې پرته یې بله بیلګه نشته. کله چې د قریشو دې پلاوی هم کومه مثبته پایله ونه لرله، نو دا ځل یې سهل بن عمر د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته ولیک. دا چې حدیبیې ته ورسید او رسول الله صلی الله علیه وسلم یې ولیده نو ویې ویلې، ستا معامله یو څه آسانه شوه، بیا مسلمانانو او مشرکینو د مکې په منځ کې د سولې تړون لاسلیک. واقعا ډیره اوږده ده، خو موږ به په همدومره باندې اکتفا کړو. وړاندې مې هم ویلي ول او اوس هم وایم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هر کس طبیعت ته په لیدو سره همغسې عمل کوه. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک سیرت د حدیبیې د سولې تړون په برخه کې تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکو کړنو او اخلاقو یوه نمونه ترلاسه کولی شئ. که موږ او تاسو هم هر کس ته د هغه د طبیعت په لیدلو سره عمل او کړنلاره غوره کړو نو په ژوند کې به کامیابه یو او د ژوند نه به خوند واخلو، او که داسې نه وي
هم به دعوتګر ناکامه وي او هم به اوریدونکی ناکام. د امیر المؤمنین سیدنا عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه د مزاج په اړه دا خبره مشهوره وه چې هغه سخت زړی او سخت مزاج و. یوه ورځ یو کس له خپلې میرمنې سره شخړه وکړه. هغه د مسئلې د حل لپاره مشورې ته د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خواته راغی. هغه چې د عمر رضی الله تعالی عنه د کور دروازې ته راورسید او غوښتل یې چې دروازه وټکوي، نو د کور دننه څخه د عمر رضی الله تعالی عنه د میرمنې غږ راغی چې شور یې کوه، او عمر رضی الله تعالی عنه په آرام سره خبرې اوریدلې. سړی حیران شو، د بیرته تللو هوډ یې وکړ، روان شو. عمر رضی الله تعالی عنه په دروازه کې د قدم سپ سپ محسوس کړ، د باندې راووت او له سړي څخه د حال پوښتنه وکړه. هغه ځواب ورکړ، د مسلمانانو مشره، ما د خپلې میرمن په اړه تا ته شکایت راوړی و، خو کله مې چې ستا د میرمنې غږ واورید چې په تا یې چیغې وهلې نو بیرته ستون شوم. جواب مې ترلاسه کړ. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویلې، زما وروره دا زما میرمنه ده، زما ازدواجی اړتیاوې پوره کوي، زما جامې مینځي، ډوډۍ راته پخوي، آیا زه د دې یوه وړه غوندې ترخه خبره هم تیره نه کړم؟ خو له دې ټولو ثبوتونو او دلایلو سره بیا هم ځینې خلک شته چې سخت مزاجي او سخت زړی توب کوي، او د هغوی د سخت مزاجي درمل نه وي. د دې بې درملو خلکو د سمون لپاره د دوی سره له هم آهنګي پرته بله لار او چاره نشته. ځینې ځوانانو ما ته د خپلو پلرونو د سخت مزاجي په اړه شکایت وکړ. ما ورته لار وښوده. یو ځوان راته وویلې، ښاغلیه، ما دغه ټولې لارې چارې چې تا وښودې کارولې دي، خو هیڅ ګټه یې نه ده کړې. آخر د دې ستونزې د حل لاره کومه ده؟ زما په وړاندې د دې ستونزې د حل غوره لاره صبر دی. د داسې سخت مزاجه انسان بدمزاجي باید یوازې په صبر او حوصلې سره وزغملی شي، د ده ښېګڼې دې په پام کې ونیولی شي، او د ده بدګڼې دې له پامه وغورځولی شي. نه یوازې دا، بلکې تل باید ځان له حالاتو سره د برابرولو هڅه وکړی شي، ځکه د ځینې مسایلو د حل هیڅ لاره نه وي. د کم کس سره چې ستا علاقه او زړه راښکون دی، د هغه د مزاج په اړه ځان پوهول ستا په ستونزو کې د کمی باعث جوړېدلی شي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو دران حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات بریالي او کامیاب اوسئ. دیکھتیوت کی جڑی دماتروں سہارا پورے دیکھتیوت کی جڑی دماتروں سہارا پورے ماں در عقیم سارا پوچنگ ہوں پارش پاوالا ماں در عقیم سارا پوچنگ ہوں پارش چنگی دما تر سہارا پورے تاگی تز چنگی دما تر سہارا پورے لک جان کو دے سنگی دما تر سہارا بکا دیا کی جڑی دما تر سہارا پورے درمن بستر کرغاڑی دما تر سہارا پورے
darmal bistar ki ghalit matur sara pore lanka jango dai zangi dama tar sara pore bikal diya ki jade dama tar sara pore دجواند لار زما جانان موڅکای د ژوند درمان موڅکای زما جانان موڅکای د ژوند درمان موڅکای د مدینه کورونو نبی سلطان موڅکای د مدینه کورونو نبی سلطان موڅکای در تر غي مسافر د ټول جهان منور در تر غي مسافر د ټول جهان منور شولم کنا تنها لقريش مرور بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من والو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روختيا أو خوشالي دا پاك ربنا غوارم ودي هيلا چه دا صحات أو عافيت جامع پرتان ولاري أو خوشالي مو پا برخوي دا زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له ګناهونو څخه د خلاصون لارې. درنو اوریدونکو، د غوږونو ساتنه، لکه څرنګه چې له ناروا خبرو کولو ځان ساتئ، باید چې د هغې له اوریدلو هم ځان وساتئ، زکا چاوریدون که لویی سر شریک گرزی. بلداچه اوریدل د زړه وسوسه او سوچونه را پاروی، او چه کل از زړه په وسوسه او سوچونو که مشغول شی نو بیا عبادت تا پکه چپاتی نشی. پده پوشه هغه خبری چه د انسان زړه تا د اوریدلو للاری رازی د هغه خوړلو په څیر دی چې د خولې له لارې ګیډې ته ورداخلیږي، چې ځینې ضرري وي او ځینې ګټور، ځینې د بدن د نمو لپاره وي او ځینې زهر وي، بلکې د خبرې صفاوالی او زړه ته یې راتګ ګیډې ته د خوړلو له صفاوالي او راداخلیدلو څخه زیات مهم دی. خوراک له معدې څخه په خوب او داسې نورو سره لرې کیږي او کیدای شي چې د یو څه وخت لپاره تاثیر پاتې شي او بیا لرې شي، او د اثر د لرې کیدلو لپاره یې دواګانې موجودې دي، خو هغه خبرې چې د غوږونو له لارې زړه ته ننوځي کیدای شي ټول عمر پکې پاتې شي او هیڅکله هیرې نشي. که هغه خرابې او ناروا خبرې وي نو بنده به همیش ورسره په تکلیف کې وي، او د هغې له امله به یې په زړه کې نور تکلیفونه او وسوسې پیدا کیږي. او که چیرې یو څوک غوږونه له ناروا لا یعنی او چټي خبرو څخه وساتي نو له هغه تکلیفونو به په آرام کې وي. الله رب العزت د مؤمنانو او خپلو خاصو بندگانو په صفتونو کې دا هم ذکر کړي چې هغوی په باطلو کارونو کې نه مشغولیږي او نه چټي او عبس خبرې اوري. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة فرقان کې 2 آیت کې فرمایي: والذین لا یشهدون الزور و اذا مروا باللغو مروا کراما. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة فرقان کې 2 آیت کې فرمای:
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. او بندگان در رحمان هغ کسان دی چه باطل و کارون و او دروغ و گواهی و تا نحاضریگی او کل چه پچتی او عبس و مجلسون و تیریگی نمخ ورسخ اڑوی او زانون ورسخ ساتی. همدارنگ علامه ابن قیم بخبل کتاب که مدارج السالکین کی لیکی چه محمد بن حنفیه رحمه الله وای للغو او چتی کار سخ مراد سندری دی. او عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایی الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء البقل. سندری پزرک منافقت داسی را زرغونه کوی لکه او بچ سابه یا ترکاری را زرغونه کوی، نو سندری او تنگ تکور او د دی آلات دا د شیطان لهغ و لوی و وسائل و اولار و سخدی چه د انسان زړه پری فاسده وی. همدارنگ الله رب العزت په خپل کلام کې په سوره لقمان کې شپږم آیت کې فرمای ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا اولئك لهم عذاب مهين. او ځنې له خلکو څخه هغه دي چې له حق څخه اړوونکې او عبس خبرې اخلي د دې لپاره چې په ناپوهي سره د الله له لارې څخه خلک واړوي او د الله آیتونه په مسخرو او ټوکو سره ونیسي، نو د داسې خلکو لپاره سپکوونکی عذاب دی. مفسرین کرام وای لهو الحدیث ټولې هغه عبس خبرې دي چې بنده د الله له عبادت او ذکر څخه اړوي، لکه قیسې، خندار وستون کې خبرې، خرافات، سندری او داسې نور. د اوسنی وخت له فتنو څخه یوه هم د زنا او د هغې د وسایلو زیاتوالی دی، چې په دې کې موسیقي، فاحشې او بېباکه سندرې شاملې دي. نن سبا ډیر خلک په داسې ګناهونو کې اخته دي او ځینې خلک خو د زنا دغسې وسایلو ته ناروان وایي، چې په دې توګه هغوی د محمد رسول الله د هغه حدیث مصداق وګرځېدل چې رسول الله فرمایي لیکونن من امتی قوم یستحیلون الحر والحریر والمغازف. د ابو داود حدیث ده. زما په امت کې به داسې خلک وي چې زنا د وریښمینو جامع او د موسیقي آلات به حلال ګڼي. تاسې به کتابونه مطالعه کړي، ډیر په ویاړ سره د موسیقي په جواز باندې کتابونه لیکي. همدارنګه د بخاري حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زما په امت کې به داسې قومونه وي چې زنا به حلاله ګڼي، د وریښمینو جامع به سړیو ته روا کوي، شراب او د ټنګ ټکور آلات به روا بولي. له دوی څخه به داسې خلک هم وي چې د یو اوچت غره په اړخ کې به میشت شي، د بېګا وخت کې به دوی ته خپله د ګډو او بیزو هغه رمه ورګرځي چې د سبا په وخت کې د شپونکي په واسطه څرولو ته وتلي وي. دغه مهال به یو فقیر سړی ورته د اړتیا پوره کولو لپاره راشي، نو دوی به ورته ووایي موږ ته سبا راشه، خو الله رب العزت به په همغه شپه کې تباه کړي چې سبا ته به پاتې نشي، او هغه غر او ودانۍ به هم پرې را وغورځوي، او نور د دغسې عملونو والا خلک به تر ورځ د قیامت پورې بیزوګان او سرکوزی ګرځي. زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها فرمای د بخاری حدیث ده چې یو مهال محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له خوب څخه په داسې حال کې را بیدار شو چې مخ مبارک سور اوښتی و. محمد رسول الله داسې وی لا اله الا الله، دا کلمه د تعجب یا افسوس په اساس وویله، او د لا اله الا الله نه وروسته وویلې ویل للعرب من شر قد اقترب. هلاکت او تباهی د عربو ته له داسې شر څخه چې نږدې شو. نن ورځ یاجوج او ماجوج له دیوال څخه په دې اندازه دیوال پرانیستو. رسول الله غټه ګوته او ورپسې د تشهد ګوته سره حلقه کړه، داسې کړه چې دونه دیوال پرانیست. بیا وویل شو رسول الله ته آیا موږ به تبا کیږو په داسې حال کې چې زموږ تر منځ به نیکان خلک موجود وي؟ انهلکو وفینا الصالحون؟ قال نعم اذا کسر الخبز.
رسول الله ورته فرمیل هو چې کله چټلی یعنی زنا او د هغې اسباب زیات شي الله رب العزت به مو تباه کوي. نن ورځ بې حیایي خپل حد ته رسیدلې، نن ورځ بې پردګي خپل حد ته رسیدلې ده. څوک د الله نه نه ویریږي، څوک د قبر د عذاب نه نه ویریږي، څوک د جهنم نه نه ویریږي، څوک د هغې سختې ورځې د حساب او د کتاب نه نه ویریږي. خو مرګ ناگهان راتلونکی دی، هلته به د الله رب العزت حضور ته درېږي، بیا به رب العزت ته جواب نه لري، الله رب العزت به جهنم طرف ته روانوي. نو ګران وروره او درنې خورې، د دې پر ځای چې ته په خپلو غوږونو باندې ناروا اورې، موسیقي اورې، دروغ اورې، غیبت اورې، فاسد سریالونه اورې او ګورې، راځه د الله کلام واوره، د علماو وعظ او نصیحت واوره، د محمد رسول الله سیرت او ویناوې واوره، چې د آخرت په ورځ د الله په حضور کې مسؤوله نه یې. ځکه الله رب العزت فرمایي ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنه مسؤولا، د غوږونو د سترګو او د زړه په هکله به الله رب العزت په آخرت کې پوښتنه کوي، دې ټولو نه به پوښتنه کیږي. همدارنګه د نظر ساتنه، الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة نور کې دیرشم آیت کې فرمایي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلک ازکا لهم ان الله خبیر بما یصنعون. ای پیغمبره، مؤمنانو ته ووایه چې خپل نظرونه دې ښکته کړي او خپل شرمګاوې دې وساتي، دغه کار د دوی لپاره پاکي او صفایي ده، بېشکه چې الله خبردار دی په هغو کارونو چې دوی یې کوي. امام غزالی رحمه الله په خپل کتاب کې منهاج العابدین الى الجنه په هغه کې لیکي چې د الله رب العزت په دې کلام کې درې نقطې ذکر شوي دي: اول تأدیب، دویم تنبیه، دریم تهدید. تأدیب په دې قول سره قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، گویا چې دا د بادار لخوا خپل غلام او خپل مریی ته یو ادب ورکول کیږي، نو باید چې هغه یې واخلي. دویم تنبیه په دې قول سره ذلک ازکا لهم، د دې دوه معناګانې دي: لومړی دا چې دغه کار د دوی د زړونو پاکول کی دی، ځکه د زکات لفظ په معنا د پاکوالی سره راځي او تسکیه پاکولو ته وایي. دویم دا چې دغه کار د دوی ښېګڼو او طاعتونو ته وده ورکوونکی دی، چې زکات په اصل کې نمو او ودې ته ویل کیږي. نو دا تنبیه ورکړه چې په نظرونو ښکته کولو سره د زړه پاکوالی رامنځته کیږي، طاعتونه او ښېګڼې زیاتیږي. دریم تهدید په دې وینا سره دی: ان الله خبیر بما یصنعون. او په بل آیت کې الله هم فرمایي چې د سورة غافر نولسم آیت دی: یعلم خائنة الاعیون وما تخفی الصدور. هغه پوهیږي په خائنو سترګو او په هغه څه چې سینې یې پټوي. نو څوک چې د الله په وړاندې د حساب لپاره له ادرېدو څخه ویره لري، دغه وعید او تهدید ورته کافی دی. نو باید چې بنده د سترګو ساتنه وکړي، او که یو څوک په کتلو کې احتیاط نه کوي، نو یا خو به حرامو ته کتل کیږي، او یا بې معنا او فضولو شیانو ته، او که قصدن حرامو نامحرمو ته وګوري، نو په لویه ګناه کې به واقع شي، همداراز زړه به مشغول او خراب شي، او که الله ورباندې رحم ونه کړي نو د زنا په ګناه. همدارنګه فضول و شیانو ته کتل هم زړه مشغولوي، او هم وسوسې منځته راوړي، او د نظر په ښکته کولو او ساتنې سره په عبادت کې خوند پیدا کیږي، په طاعت کې خوږوالی او حلاوت راځي، او زړه صفا کیږي. په مسند احمد کې راغلی دی محمد رسول الله فرمایي: النظر سهم مسموم من سهام ابلیس. کتل د شیطان له غشو څخه زهرجن غشی دی. امام ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب کې الجواب الکافی لمن سأل عن دواء الشافی کې لیکي: په نظر او کتلو کې احتیاط نه کول د ډیرو لویو پیښو او پریشانیو رامنځته کیدلو سبب دی.
لومړی نظر څخه په زړه کې سوچ پیدا کېدل راځي، بیا له هغې فکر پیدا کېږي او له فکر څخه شهوت منځته راځي، بیا شهوت اراده زیږوي، اراده قوي کوي تر دې چې عزم او تصمیم نیولو ته ورسیږي. بیا که چیرې کوم مانع او خنډ نه وي نو حتما فیل واقع شي. نو ځکه خو ویل شوي دي چې د نظر په ښکته کولو باندې صبر کول آسان دي په نسبت د وروستنیو حالاتو، د هغې هره پیښه او غم له لیدلو او کتلو څخه سرچینه نیسي. تاسې نه وینئ چې دغه لوی اور له وړوکي بڅرکي څخه را پیدا کیږي. الله دې زموږ د نظرونو او زموږ د سترګو ساتنه وکړي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو نور بم واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. در تارا غی مسافر در طول جهان منور، در تارا غی مسافر در طول جهان منور. زما جانان مچکی دجر درمان مچکی، زما جانان مچکی دجر درمان مچکی، دما دینه کورونو نبی سلطان مچکی، دما دینه کورونو نبی سلطان مچکی. در تارا غی مسافر در طول جهان منور، در تارا غی مسافر در طول جهان منور. شولا مکه نه تنها نه قریشو مرور. قدر منو اوریدون کو بیا هم زمان سلامونه اومانی. علامه ابن قیم رحمه الله فرمای الله رب العزت هیچ یو مرض نه دی را لیږلی مگر دا چې علاج ور سره هم را لیږلی دی، چې څوک ورباندې پوهیږي او څوک ورباندې نه پوهیږي. نو د ناروا کتلو د مرض درملنه په دې سره ده چې لومړی ماده له منځه یوړل شي، په دې معنا چې ناروا کتل اصلا ونشي، او که چیرې ناروا کتل صورت ونیسي نو بیا یې علاج په پریښودلو او منع کولو سره دی. او که وغواړي چې له ابتدا څخه په دې مرض اخته نه شي تر څو له پریشانیو او غمونو څخه خلاص شي، نو باید چې د نظر ساتنه وکړي. او د نظر د ساتلو هغه متعدد ګټې او فایدې چې دي هغه باید را یادې کړي. د نظر ساتلو او د نظر ښکته کولو اوله فایده، نظر ښکته کول د هغه الهي امر عملي کول دي چې د انسان د دنیا او آخرت نیکبختي ورپورې تړلې ده. د هیڅ یو بنده لپاره په دنیا او آخرت کې زیاد ګټور پرته د الله د امر په ځای کولو څخه بل سیز نشته دی، او هیڅ انسان په دنیا او آخرت کې له بدبختی سره نه دی مخ شوی مگر د الله د اوامرو په ځای کولو سره. ته چې د الله رب العزت اوامر پر ځای کوي په دنیا او په آخرت کې د دین لویا نیکبختی بل نشته. او ته چې د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه کوي د دین لویه بدبختی بیا په دنیا کې بله نشته. دویمه فایده، نظر ښکته کول انسان ته د زهرجن غشي اثر نه راپرېږدي. هغه غشی که زړه ته یې ورسیږي کیدای شي چې له مرګ او تباهي سره یې مخ کړي. دریمه فایده، نظر ښکته کول او د نظر ساتنه زړه له الله سره تړي او الله طرف ته متوجه کوي. او کله چې د نظر ساتنه نه کیږي نو بیا زړه پراګنده حیران او له الله رب العزت څخه لرې وي. همداراز د نظر بې مهاره پریښودل زړه ته ډیر خطرناک وي، چې په دې وجه د بنده او د هغه د پالونکي ترمنځ وحشت او نابلتیا رامنځته کیږي. څلورمه فایده، نظر ښکته کول او د نظر ساتنه زړه قوي کوي، زړه ته خوشحالي وربخي. او د دې برعکس نظر نه ساتل زړه کمزوری کوي او له غم او خفګان سره مخ کوي. نو که غواړي چې الله دې زړه قوي کړي، که غواړي چې الله رب العزت دې زړه ته خوشحالیانې ور په برخه کړي، د خپل نظر ساتنه وکړه. ځکه هغه کسان چې د خپلو نظرونو او د خپلو سترګو ساتنه نه کوي د هغوی زړه ضعیف وي، همدارنګه تل لپاره په زړه کې غم، اندوه او حسرتونه پراته وي.
پینځمه فایده نظر ښکته کول زړه رڼا کوي. په سورت نور کې الله رب العزت د نظرونو ښکته کولو امر څخه وروسته د هغې په تعقیب سره فرمایي: الله نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیها مصباح قل للمؤمنین یغض من ابصارهم. د دین وروسته بیا الله وای: الله نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیها مصباح. الله د آسمانونو او د ځمکې رڼا کوونکی دی، او د هغه رڼا د چاختې په څیر ده چې ډیوه پکې ایښې وي. شپږمه فایده: نظر ښکته کول بنده ته ریښتینی فراست او هوښیارتیا ورکوي چې د هغې په واسطه د حق او باطل ترمنځ او د دروغ ویونکي او رښتیا ویونکي ترمنځ توپیر کوي. الله رب العزت بنده ته د هغه د عمل برابر د هغه له جنس څخه بدله ورکوي. نو څوک چې له حرامو څخه سترګې بندې کړي، د هغې په بدل کې به د بصیرت یعنی د زړه دید او رڼایي ورپه برخه کړي، او د علم، ایمان او معرفت دروازې به ورته الله را پرانیسي. او څوک چې د نظرونو ساتنه نه کوي، هغه لپاره بیا دا شیان نشته. اووم، نظر ښکته کول زړه ته ثبات، زړه ته شجاعت، زړه ته قوت وربخي چې په دې توګه بنده د مرستې، دلیل، زور او توانایی لرونکی شي او پر دښمنانو غلبه پیدا کړي. لکه څنګه چې په یو اثر کې راغلی دي، څوک چې د خپل هوس مخالفت کوي شیطان یې له سوري څخه ویریږي. اما څوک چې د خپل هوس مخالفت نه کوي او د خپل نظرونو ساتنه نه کوي، په هغه باندې د شیطان جال راخپور وي چې تل لپاره په بدبختیو، فساد، بیحیاییو او په فحاشیو کې ورګزاري. اتمه فایده: نظر ښکته کول او د نظر ساتنه زړه ته د شیطان لارې بندوي، او شیطان د نظر له لارې زړه ته ډیر په سرعت سره ورننوزي. که تا د خپلو سترګو ساتنه وکړه، په خپلو سترګو دې ناروا او نامحرمو ته ونه کتل، الله رب العزت به د شیطان لارې بندې کړي. هیڅکله به هغه تا دوکه نه کړي، هیڅکله به دې د الله له لارې نه منحرف نه کړي. که خدای مکړه د نظر ساتنه دې نه کوله، خپلې سترګې دې بې مهاره پریښې وې، په هغې دې حرام او ناروا کتل، نو تا شیطان لپاره دروازه پرانیستله. او چې شیطان لپاره دې دروازه پرانیستله، نو بیا به دې د هلاکت او د بدبختیو کندو ته ورګزاروي. کله به هم تا پرې نه ږدي چې د اسلام مقدس دین په مستقیمه لار باندې روان شي، یا د الله ربالعزت په اوامرو او د الله ربالعزت په احکامو باندې عمل وکړي. نهمه فایده: نظر ښکته کول د بنده په مصالحو او ګټو کې فکر کولو ته زړه فارغوي. لسمه فایده: د سترګې او زړه ترمنځ یو سوری او لاره موجوده ده چې له هغې څخه یو بل ته تلل راتلل کیږي. که زړه خراب وي، نو نظر خرابیږي، او که نظر خراب شي، زړه ته خرابوالی راځي. او که زړه سم وي، نظر سم شي، او که نظر سم شي، نو زړه ته سموالی ورشي. نو الله رب العزت دی زمنګ د بدن د ټولو غړو ساتنه وکړي، په ځانګړې توګه د سترګو، چې څو الله رب العزت موږ ته کامیابي د دنیا او د آخرت را په برخه کړي. په همدې هیله قدر منو اوریدونکو، دا و زمنګ د نن ورځې خبرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خبرونې پورې چې زه بیا هم ستاسې درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خاط بریالي او کامیاب اوسئ. سردار جهان مڅکی پر الله ګران مڅکی، سردار جهان مڅکی پر الله ګران مڅکی، د مدینه کورونو نبی سلطان مڅکی، د مدینه کورونو نبی سلطان مڅکی، زما جانان مڅکی د زړه درمان مڅکی، زما جانان مڅکی د زړه درمان مڅکی، د مدینه کورونو نبی سلطان مڅکی، د مدینه کورونو نبی سلطان مڅکی، د زوري دل جان
جانان دا کڑی دل جانان دا زور دل جانان دا کڑی دل جانان چی دا ستم پوینو دے رنگی دل جانان چی دا ستم پوینو دے رنگی دل جانان ستڑ ستو من مچکئی ویار دا آسمان مچکئی ستڑ ستو من مچکئی ویار دا آسمان مچکئی دما دینے کورونو نبی سلطان مچکئی دما دینے کورونو نبی سلطان مچکئی زما جانان مچکئی دجر درمان مچکئی زما جانان مچکئی دجر درمان مچکئی دما دینے کورونو نبی سلطان مچکئی دما دینے کورونو نبی سلطان مچکئی نور الهدى مصطفى بدر الدجى مصطفى نور الهدى مصطفى بدر الدجى مصطفى هل تمن ما ترغي فإجازة الله دوست سبحان متكي دسر سايوان متكي دوست سبحان متكي دسر سايوان متكي دما ديني كورونو نبي سلطان متكي دما ديني كورونو نبي سلطان متكي زما جانان متكي دجل درمان متكي زما جانان متكي دجل درمان متكي دما ديني كورونو نبي سلطان متكي دما ديني كورونو نبي سلطان متكي رات ياديك مدام نميريك مدام رات ياديك مدام دجواند لار محبت کی دجانان فزڑ میرا وریگی محمد آخر زمان دشمی غندی وصو محبت کی دجانان فزڑ میرا وریگی محمد آخر زمان بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاسو روختيا أو خوشالي دپاك ربنا والم پدې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، د ژوند کولو د زرینو اصولو څخه یو اصل دا دی چې ته د خپلې وینا او خپلې خبرې لپاره مناسب طرز وټاکي. د خلکو سره د خبرو کولو او د وینا په وخت کې باید یو ځانګړی او مناسب طرز غوره کړی شي، او په کومو امورو کې چې د خیال بدلون په کار دی د هغې نوعیت باید څنګه وي. کله چې تاسو د یو خپلوان، ملګري او د کار شریکوال سره ملاقات کوئ، نو په داسې مسائلو وغږیږئ چې هغه ورسره اړیکه ولري او په اوریدلو یې خوښ شي. دا د انساني فطرت یوه برخه ده. یو ځوان چې کومو موضوعاتو باندې خبرې کول خوښوي او خوند ورکوي، یقینا چې هغه خبرې له هغو خبرو او موضوعاتو څخه بیلې وي چې یو عمر تیری ورسره مینه او علاقه لري. کله چې یو عالم سره د خبرو کولو پر وخت تاسو د خبرو کولو کوم طرز او د خبرو لپاره کومه موضوع غوره کوي، هغه له هغو موضوعاتو سره هیڅ اړیکه نه لري
په کوم موضوعاتو چې یو جاهل خبرې کوي او جاهل خوښوي. دې ته ورته انسان له ښځې سره یو راز خبرې کوي او له خور سره د هغې د خوښې په موضوع باندې بحث کوي. دلته زما مراد دا نه دی چې تاسو کومې عامې خبرې میرمن ته کوئ هغه خور ته مه کوئ، یا کومې خبرې چې له ځوان سره کوئ هغه بوډا ته مه کوئ، بلکه د موضوعاتو له اختلاف څخه دلته زما مراد هغه واړه اختلافات دي چې د پیښې د وړاندې کېدو پر وخت مخاطب لپاره بیکاره او بیمعنا وي، نه یې په اورېدلو خوښ وي او نه ورته څه وخت ورکوي. دا خبره پرته له مثال وړاندې کولو څخه نه روښانه کېږي. زه تاسو ته یو مثال وړاندې کوم. ستا له پلار یا نیکه سره د لیدنې لپاره د هغه یو څو تنه ملګري راشي چې عمرونه یې له اتیا کالو څخه ډیر وي، نو آیا دا به مناسبه وي چې ته د هغوی په وړاندې داسې بحثونه شروع کړې چې د هغوی له طبیعت سره نه لګي؟ لکه ته ورته ووایه چې د منډې په سیالۍ کې نن فلانکي کس نه آشنا ریکارډ جوړ کړ، یا د فوټبال په لوبه کې نن فلانکي لوبغاړي څه نه آشنا شوټ وکړ، یا یې نړیوال ریکارډ جوړ کړ. ښکاره خبره ده چې دا خبرې د هغو لپاره مناسب نه دي. دې ته ورته د تنکیو کوچنیانو سره د خبرو کولو پر وخت د ښځې او خاوند د خپل منځي اړیکو په اړه له هغو سره بحث شروع کول د هغو لپاره مناسب او وړ کار نه ده. نو دا چې خلک تا سره مینه وکړي، د دې یوه لاره دا هم ده چې هغه خبرې وکړي کومې چې دوی ته خوښې وي. که د یو پلار یو مختلف طبیعت زوی وي، نو هغه ته په کار ده چې له زوی سره د خبرو کولو پر وخت هغه امور د موضوع جوړولو لپاره غوره کړي چې د هغه له ذات سره اړیکه ولري. که ستاسو یو ملګری نوی دوکان پرانستی وي او ښه ګټه یې کړې وي، نو په کار ده چې له هغه پوښتنه وکړئ چې وروره کاروبار دې څنګه روان دی، په کار کې خو تنګ نه یې، مال دې څومره شو، او په همدې ترتیب د هغه د کار سره مناسبې پوښتنې ترې وکړئ، نو هغه به خوښ شي او له تا سره به ستا د سودا لرې کولو لپاره خبرې پیل کړي. جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنهما یو جلیل القدر صحابي دی. دا واقعه په بخاری، مسلم او د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجوده ده. د جابر بن عبدالله پلار د احد په غزا کې برخه واخیسته او د جګړې په دوران کې خپل نه لورګانې پریښودې او شهید شو چې د جابر رضی الله تعالی عنه پرته بل کفیل هم نه و. نه یوازې دا، بلکې د جابر رضی الله تعالی عنه پلار جابر رضی الله تعالی عنه ته پریمانه پورونه هم پریښودل چې باید جابر رضی الله تعالی عنه لنډ کړي او پوره یې کړي. جابر رضی الله تعالی عنه به تل د پورونو د لنډولو او د خورګانو د پالنې په فکر کې ډوب او خپه و. پور ورکوونکو د سهار او ماښام غوښتنو له امله جابر رضی الله تعالی عنه پوزې ته راوړی و. مسلمانان د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملتیا د ذات الرکا غزا ته روان شو. جابر رضی الله تعالی عنه هم له دوی سره ګډون درلود. هغه د غریبی له امله په ډیر کمزوري او وچ وښ باندې سپور و. دومره وچ او کمزوری و چې رتلو څخه هم انکار کوه. له همدې امله ترې ټول وړاندې لاړل او هغه د قافلې په وروستۍ برخه کې پاتې شو. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دستور او عادت و چې تل به یې د قافلې شاته شاته تک کاوه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د جابر رضی الله تعالی عنه لرزیدلی اوښ ولیده، نو پوښتنه یې وکړه: جابره، څه خبره ده؟ هغه په ډیر افسوس سره ځواب ورکړ: اې د الله رسوله، زما اوښ شاته پاتې شوی دی. رسول الله ویل: سمه ده، لږې کېنوه. هغه اوښ کېناوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم خپله اوښه هغه سره نږدې کېنوله. جابر رضی الله تعالی عنه ته مخاطب شو او ویې ویل: خپله امسا راکړه. هغه امسا ورکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په امسا باندې اوښ ته یو څو سپک سپک ګوزارونه ورکړل. هغه اوښ چې څو شیبې وړاندې قدم نه شو وهلی، اوس پاڅېد او په منډو یې پیل کړ. د اوښ په رګ رګ او اندام اندام کې چالاکی او چستی پیدا شوه. جابر رضی الله تعالی عنه ورمنډه کړه، اوښ یې له مرۍ څخه ونیو او پرې سپور شو. جابر رضی الله تعالی عنه له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای روان و او خپله خوښي یې نشوه قابو کولی، ځکه اوښه یې د پخوا په څیر زغلنده او چالاکه شو. په عمومي توګه
رسول الله صلی الله علیه و سلم چې جابر رضی الله تعالی عنه ته متوجه شو، نو یې غوښتل چې له هغه سره ځینې خبرې وڅېړي. جابر رضی الله تعالی عنه د ځواني په درشل کې و، او په دې عمر کې په عمومي توګه خلک د واده او تنخواه په فکر کې وي. رسول الله صلی الله علیه و سلم له همدې ځایه خبرې پیل کړې او له جابر رضی الله تعالی عنه نه پوښتنه وکړه، جابره واده دې کړی؟ هغه په مسکا سره ځواب ورکه هو. رسول الله صلی الله علیه و سلم بیا ترې پوښتنه وکړه، پیغله دې کړې که کونډه؟ جابر رضی الله تعالی عنه ویل، ما کونډې سره واده کړی. رسول الله صلی الله علیه و سلم حیران شو چې د نوي ځوان د اول واده لپاره پیغله په کار ده. نو په ډېرې نرمۍ سره یې وویل، خو د پیغلې جلۍ سره به دې واده کړی وی چې له تا سره یې مسکاوي او خوشطبي کولی. جابر رضی الله تعالی عنه ورته د واده کولو لامل بیان کړ او ویې ویل، ای د الله رسوله، ته خو پوهیې چې زما پلار د احد په غذا کې نه لورګانې پرېښودې او شهید شو، چې له ما پرته یې بل کفیل هم نشته. ما ته دا خبره ښه ښکاره نه شوه چې د همدوی یعنی د خپلو خویندو له هم عمره کومې جلۍ سره واده وکړم، ځکه هغوی به ټوله ورځ په نه خبره سره نښتې وای او جنګونه به یې کولی. له همدې امله ما د تیر عمره ښځې سره واده وکړه چې هغه لکه د مور په څیر زما خویندې وپالي، د هغوی سرونه پرېمینځي، ویښتې ورته ګومنځ کړي او پاکې وساتي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدل چې په وړاندې یو داسې ځوان ولاړ دی چې هغه یوازې د خپلو خویندو لپاره خپله له کیفه ډکه ځواني قربانۍ ته وړاندې کوي. نو د جابر رضی الله تعالی عنه سره یې زړه راښکون پیدا کړ او ویې ویل، کیدای شي چې موږ مدینې ته نږدې تم شو او ستا میرمن ته زموږ د راتګ په اړه خبر ورسي او هغه ستا لپاره ستا د ناستې په ځای کې تکیه برابره کړي. جابر رضی الله تعالی عنه ته د ځان او خویندو بې وسي ور یاده شوه. نو ویې ویل، تکیه؟ ای د الله رسوله، موږ سره هیڅ تکیه نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ، انشاء الله تاسو کره به تکیه ګانې وي. دوی دواړه روانو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وغوښتل چې له جابر رضی الله تعالی عنه سره مالی مرسته وکړي. نو یو ځل بیا یې ویل، جابر خپل اوښ په ما پلوري؟ جابر رضی الله تعالی عنه په فکر کې لاړ چې همدغه اوښ خو زما ټوله سرمایه ده، دا هم اول ډیر وچ او کمزوری و خو اوس تکړه او قوي شوی دی. دا فکر هم وکړه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د غوښتنې د ردولو هم هیڅ گنجایش نشته. نو په ځواب کې ویل، اید الله رسوله، سمه ده، اووایه په څو روپۍ اخلي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځواب کې ویل، په یو درهم. جابر رضی الله تعالی عنه حیران شو او پوښتنه یې وکړه، اید الله رسوله، یوازې په یو درهم؟ آیا ته ما په کنده کې غورځول غواړي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم نرخ پورته کړ، زه په څلور درهمه به یې واخلم. جابر رضی الله تعالی عنه ویلې، نه اید الله رسوله، دې سودا سره به زه په تاوان کې پرېوزم. رسول الله صلی الله علیه وسلم په همدې ترتیب نرخ پورته کوه تر دې چې باید څلوېښت درهمو ته ورسېدله. باید چې څلوېښت درهمو ته ورسېدله، نو جابر رضی الله تعالی عنه ډاډمن شو او ویې ویل، اوس سمه ده، خو په یو شرط چې په اوښ به زه تر مدینې منورې پورې سپور زم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د اثبات لپاره ځواب ورکړ، د مسلمانانو قافله چې مدینې منورې ته ورسېدله، نو جابر رضی الله تعالی عنه کور ته لاړه او له اوښ نه سامان کوس که بیرته جومات ته راغی. اوښ د جومات په وره کې ودراوه او په خپله یې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اقتدا کې لمونځ وکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې لمونځ وکړ او له جوماته د باندې راغی، نو جابر رضی الله تعالی عنه ویل، اید الله رسوله، دغه دی ستا اوښ. رسول الله صلی الله علیه وسلم بلال رضی الله تعالی عنه ته ویل، جابر رضی الله تعالی عنه ته له څلوېښت درهمو څخه زیاتې روپۍ ورکړه. بلال رضی الله تعالی عنه په حکم عمل وکړه او جابر رضی الله تعالی عنه ته له څلوېښت درهمو ډیر درهم ورکړل. جابر رضی الله تعالی عنه په دې فکر کې کور ته راستون شو چې په دې روپو څه وکړي، نوی اوښ پرې واخلي او که د کور سامان پرې واخلي. بل طرف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم بلال رضی الله تعالی عنه ته ویل چې دا اوښ له پړي ونیسه او جابر رضی الله تعالی عنه ته یې ورکړه.
بلال رضی الله تعالی عنہ د اوخ واګی ونیول او د جابر رضی الله تعالی عنہ پسیش جابر رضی الله تعالی عنہ چې بلال رضی الله تعالی عنہ د اوخ سره یو ځای ځان پسی ولید نو فکر وکړ کله چې سودا منسوخه شوه بلال رضی الله تعالی عنہ دراتک سره سم ویل جابر اوخ دی واخله جابر رضی الله تعالی عنہ په حیرت سره پښتنه وکړه ولې څه وشول بلال رضی الله تعالی عنہ جواب ورکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم راته حکم وکړ چې اوخ تا ته وسپارم او پرته له قیمت اخیستلو درڅخه بیرته ورشم دې خبرې سره جابر رضی الله تعالی عنہ د محمد رسول الله په خدمت کې حاضر شو او پوښتنه یې وکړه چې دا څه مسأله ده آیا تا ته د اوخ اړتیا نشته رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسکا سره جواب ورکړه څه فکر کوې چې ما تا سره خبرې د دې لپاره لاندې باندې او ډېرې کړې چې اوخ درڅخه ترلاسه کړم یعنی ما تا سره خبرې د دې لپاره لاندې باندې او ډېرې نه کړې چې اوخ درڅخه ترلاسه کړم بلکې ما اندازه لګوله چې ستا د مرستې لپاره باید څومره روپۍ درکړم او څه رقم یې درکړم دا د ډېرو لوړو اخلاقو علامې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځوان سره د هغه د طبیعت د خوښي موضوع باندې بحث پیل که او کله چې په هغه صدقه کول غوښتل نو د ادب او لطافت په غوره پوخ کې صدقه راون غواړله او جابر رضی الله تعالی عنہ ته ورکړه الله رب العزت نه دا سوال کوم چې موږ او تاسو هم په محمدی اخلاق باندې سنبال کړي بل واقع به واورو خو دې د مینه اوس ریگی محمد آخر زمان دشم غند وسو محبت کے دجانان پزڑ میرا وریگی محمد آخر زمان پزڑ میرا وریگی محمد آخر زمان دشم غند وسو محبت کے دجانان پزڑ میرا وریگی محمد آخر زمان دشم غند وسو محبت کی دجانان پزڑ میرا وریگی محمد آخر زمان قدر منو اوریدون کو بیا هم زمنگ سلامونا اومانی هم دارنگ یو ورس د جلیبی پنوم یو زوان د محمد رسول الله په خدمت کی حاضر شو دا واقعه هم په مسند احمد کې موجوده ده جلیبیب نوی ځوان و خوشتمن او ښکلی نه و رسول الله صلی الله علیه وسلم ترې د واده په اړه پوښتنه وکړه چې واده دې کړی او که نه هغه په ځواب کې ویل ما واده نه دی کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې زه به ستا واده وکړم هغه مسکی شو او وی ویل تا ته به زما غوره قیمت په لاس درنشي رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی خو ته د الله رب العزت په وړاندې بې ارزښته نه یې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جلیبیب لپاره د جلی په لټه کې شو یو انصاری د خپلې یوې داسې لور رشته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راوړه چې وړاندې واده کړی و یعنی کونډه وه رسول الله صلی الله علیه وسلم انکار وکړه چې زه اوس د واده لپاره تیار نه یم خو ستا د لور واده بل چا سره کولی شم انصاری پوښتنه وکړه چا سره کولی شم رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ له جلیبیب سره جلیبیب نه شتمن و او نه ښکلی و هغه انصاری سړی حیران شو او وی ویل جلیبیب جلیبیب سره څنګه ای د الله رسوله زه له خپلې میرمن سره له مشورې وروسته تا ته د هو او نه ځواب درکوم هغه انصاری کور ته راغی او خپلې میرمن ته ویلی رسول الله صلی الله علیه وسلم ستا د لور رشته غواړي میرمن یې په ځواب کې وویل ډیره ښه خبره ده ته یې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په نکاح کړه خاوند یې ویل خو هغه یې ځان لپاره نه غواړي میرمن یې ویل نو د چا لپاره یې غواړي خاوند یې ویل د جلیبیب لپاره یې غواړي د دې خبرې په اورېدو سره یې میرمن حیرانه پاتې شوه او د ژړا په حال کې ویلې زه مړه شومه تباه شومه جلیبیب لپاره مې لور غواړي نه قسم په الله چې د جلیبیب لپاره خو به د خپلې لور یو ویښته هم ورنه کړم ځکه موږ خو د فلانکي او فلانکي خان او سردار په څیر خلکو باندې هم خیال نه دی راوړی نو ده ته به څنګه ورکړم انصاري چې د خپلې میرمن پریکړه واورېده نو خپه او ناخواله شو پورته شو او ملاماته روان شو لور یې د پردې تر شا ټولې خبرې اورېدلې وې نو د پردې له شا څخه یې غږ وکړ چا زما رشته غوښتې ده مور و پلار یې ځواب ورکړ رسول الله صلی الله علیه وسلم
لور د خفګان په حال کې وویلې، تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره او غوښتنه ولې ردوئ؟ تاسو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اوسپارئ، هغه به هیڅکله هم ما ضایع نه کړي. سبحان الله، مور او پلار چې د خپلې لور خبره واورېده نو خوشحاله، ډاډمن او زړه سپکي شول. پلار یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته ورغی او ویې ویلې، ای د الله رسول صلی الله علیه وسلم، څنګه چې ستا خوښه وي زه جلیبیب ته لور ورکوم. دې کار سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوشحاله شو. د جلیبیب نکاح یې د همدې جلۍ سره وکړه او د جلۍ مور او پلار ته یې داسې دعا وکړه، اللهم صب علیهم الخیر صبا ولا تجعل عیشهما کدا. ای الله، په دوی دواړو باندې خیر او برکت ووروه او د دوی ژوند مسختوه. لا تر اوسه د جلیبیب رضی الله تعالی عنه د واده څو ورځې نه وې تیرې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو صحابه و کرامو سره وې غزا ته لاړ. جلیبیب رضی الله تعالی عنه هم له دوی سره و. جګړه چې پای ته ورسېده نو هر کس د هغه چا پسې ګرځېده څوک به چې ورته ګران و. رسول الله صلی الله علیه وسلم څو کسان د جنگ په میدان کې ولیدل چې د چا په لټه کې سرګردان و. نو رسول الله ترې پوښتنه وکړه، څوک لټوئ؟ ځواب یې ورکړه، موږ فلانکی او فلانکی لټو. رسول الله صلی الله علیه وسلم څو شیبې غلی شو، بیا یې ویلې، څوک لټوئ؟ صحابه وویلې، موږ فلانکی او فلانکی لټوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم څو شیبې بیا غلی پاتې شو، بیا یې همغه پوښتنه وکړه چې څوک لټوئ؟ خو دا ځل هم د خلکو همغه ځواب و چې موږ د فلانکي او فلانکي په لټه کې یو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بې قرار شو او وی ویل، مگر زه جلیبیب لټو. د دین وروسته ټولو صحابه و کرامو د جلیبیب لټه پیل کړه، خو جلیبیب د مقتولینو په قطار کې پیدا نشو. خلکو چې ولیدل نو د جنگ میدان ته نږدې د مشرکینو د اوو مړو په منځ کې جلیبیب رضی الله تعالی عنه تر سترګو شو. دغه اوو کسان جلیبیب رضی الله تعالی عنه وژلي ول، چې وروسته بیا جلیبیب رضی الله تعالی عنه هم په خپله په شهادت رسولی شوی و د مشرکینو لخوا. رسول الله صلی الله علیه وسلم د جلیبیب رضی الله تعالی عنه جسد ته نږدې شو، ورته یې لیدل او پرله پسې یې ویل، د اوه دانې ووژل او مشرکینو دی وواژه، د اوه دانې ووژل او مشرکینو دی وواژه، دی له ما څخه دی او زه له ده څخه یم. رسول الله صلی الله علیه وسلم جلیبیب رضی الله تعالی عنه په خپلو راسونو راپورته که او صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم ته یې وویل چې ده ته قبر وباسئ. انس رضی الله تعالی عنه وای، من قبر ویسته او جلیبیب رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم له بازوګانو څخه د ځان لپاره بستره جوړه کړې وه او پروت. قبر چې تیار شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو مبارکو لاسونو جلیبیب رضی الله تعالی عنه په قبر کې کیښود. انس رضی الله تعالی عنه د جلیبیب رضی الله تعالی عنه د مبارکې میرمنې د پاک لمنې حسن او جمال په اړه وایي، قسم په الله په انصارو کې یوه هم داسې کونډه نه وه چې د هغې پسې دومره ډېرې رشتې راغلی وي لکه څومره چې د جلیبیب رضی الله تعالی عنه د میرمنې پسې راغلی وي او د هغې مور او پلار رد کړی وي. خلاصه دا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هر چا علم، پوهې، عمل او عمر ته لیدل او د همغې وړ کړنلاره او رویه به یې ورسره غوره کوله او د همدغې رویې له مخې به یې له هغه سره خبرې اترې کولې. د دې غوره کړنلارې یوه ستره ګټه دا ده چې اورېدونکي د ویونکي د خبرو له امله د زړه تنګي د ښکار څخه بچ کیږي. همدارنګه د بخاري حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه ورځ د خپلې میرمنې ام المؤمنین عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها سره ناست. دلته د پام وړ خبره دا ده چې کله ښځه او خاوند سره ځان ته یو ځای کینی نو باید څه ډول خبرې وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم عایشې صدیقې سره د رومیانو د جنگ په اړه مشوره ونه کړه او نه یې ورته ویل چې باید په جنگ کې له کوم ډول وسلو څخه کار واخیستل شي، ځکه چې مخاطب ابوبکر رضی الله تعالی عنه نه و. رسول الله صلی الله علیه وسلم عایشه صدیقه سره د مسلمانانو د غربت د لمنځه وړلو په اړه مشوره ونه کړه، ځکه مخاطب عثمان رضی الله تعالی عنه نه و، بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره د یو دلدار خاوند په څیر خبرې پیل کړې. ویل
کله چې ته له مانه راضی یې او کله چې له مانه راضی نه یې نو ماته معلومات کیږي. عایشې مور په زړه راښکوونکي حیرت سره ویل، هغه څنګه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړه، کله چې ته له ما راضی یې نو داسې وایې د محمد صلی الله علیه وسلم په رب باندې قسم، او کله چې ناراضه یې نو داسې وایې د ابراهیم د پلار په رب قسم. دې سره عایشه رضی الله تعالی عنه حیرانه شوه او ویې ویل، ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم، قسم په الله چې زه یوازې ستا نوم پرېږدم، یعنی داسې نه وایم چې سوګند د محمد صلی الله علیه وسلم پره. نو آیا نن موږ هم د دې خبرو لحاظ کوو؟ نو له خلکو سره داسې خبرې وکړئ له کومو سره چې هغوی زړه راښکون لري، نه داسې خبرې چې تاسو ورسره زړه راښکون لرئ او تاسو ورسره مینه لرئ. نو قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات بریالي او کامیاب اوسئ. خالق لار اخلاص کی قانع عبد قادر تام ور ویرس ودر ترو زید پیغمبر تام ور ویرس ودر ترو زید پیغمبر تام پرای زل جلال کرد زد دغ ارمان پرای زل جلال کرد زد دغ ارمان بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن قرآن سوي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي للحق والماحي للباطل وعلى آله وأصحابه الذين هم باردوا بالإسلام على خلاف ما عليه الضالون أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما صدق الله العظيم. قدر من أوردنكو قرآن سوی د خبرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم قرآن سوی خبرونه پیلوم. الله رب العزت فرمایي والمحسنات من النساء، دا عطف دی په ما قبل محرماتو باندې او په دې کې د محرمات سبب یونه اووم قسم ذکر کوي، یعنی تحریم په سبب د نکاح د غیر سره. هغه ښځه چې د بل چا په نکاح کې وي هغه هم په تاسو باندې حرامه ده. او دا قسم
د مخکې نه په جدا آیت کې ذکر که ځکه چې مخکې هغه ذکر کړل چې تحریم همیشه دی او دا قسم حرام همیشه نه دی تر څو چې د بل چا په نکاح کې وي نکاح ورسره حرامه ده خو چې کله هغه طلاق ورکه عدت یې تیر شه بیا دې ښځو سره تاسو نکاح کولی شئ. مفسرینو لیکلي دي چې د قرآن کریم په لوستلو کې دا جایز نه دی چې دا آیت د مخکې آیت نه په ډېرې وقفې سره وروسته ولوستل شي یا تلاوت د دې ځای نه شروع کړي بلکې د مخکې آیت سره متصل لوستل پکار دي ځکه چې دا کلام ناقص دی بغیر د اول آیت نه ځکه چې دا عطف دی په مخکې آیت باندې. نو الله فرمایي والمحسنات من النساء حرام دي په تاسو باندې خاوندانو والا ښځې یعنی کومه ښځې چې خاوندان لري هغه په تاسو باندې حرامې دي. محسنات دا د احسان نه مشتق دی او احسان د حسن نه دی او حسن په لغت کې منع کولو او بچ کولو ته ویل کیږي لکه چې الله رب العزت په سورت انبیا کې اتیایم آیت کې فرمایي لتحسنکم من بأسکم. همدارنګه حسان هغه زنانه ده چې ځان یې د فحشا او د منکراتو نه بچ ساتلی وي او احسان په قرآن کې په څلورو معنیو سره استعمالیږي. اوله معنا تزوج یعنی نکاح کول لکه په دې آیت کې او ورپسې آیت کې الله وایي والمحسناتو حرامې دي په تاسو باندې هغه ښځې چې هغوی نکاح والا دي یعنی د بل چا په نکاح کې دي. نو اوله معنا یې تزوج او نکاح کول. دویمه معنا عفت او پاک دامنی ده لکه چې الله رب العزت په سورت انبیا کې یو نویم آیت کې فرمایي التي احسنت فرجها یا په سورت مائده کې پنځم آیت کې فرمایي والمحسنات من المؤمنات. دریمه معنا حریت او آزادی ده لکه وروسته آیت کې الله فرمایي فعليهن نصف ما على المحسنات من العذاب. څلورمه معنا د احسان هغه اسلام دی خو علامه قرطبی په خپل تفسیر کې لیکلی دي چې احسان په دې معنا سره په قرآن کې نه دی راغلی او په سنت کې وارد دی لکن صاحب اللباب لیکلی چې په وروسته آیت کې چې الله فرمایي فضا احسن مراد د دینه اسلام دی. خو دلته مراد د محسنات نه اوله معنا ده چې هغه ښځه چې د بل سړي په نکاح کې وي. حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ د حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې دا د مشرکانو زنانو په باره کې نازل شوی چې هغوی کله مدینه منورې ته هجرت وکه مسلمانان شوي خاوندان مشرکان په مکې مکرمه کې پاتې شول نو مسلمانانو به د دې ښځو سره نکاح کوله. بیا به چې کله خاوندان مسلمانان شول هجرت یې وکه مدینه ته به راغلل نو الله رب العزت دې آیت سره د هغوی نکاح حرام کړه ځکه چې خاوندان به کله مسلمانان شول مدینې منورې ته به راغلل نو د دوی نکاح باقی پاتې وه. نو ځکه الله ربالعزت فرمایي والمحسنات من النساء حرامې دي په تاسو باندې خاوندانو والا ښځې چې هغه د بل چا په نکاح کې دي. اوس بیا الله ربالعزت استثنا کوي په دې قول سره الا ما ملکت ایمانکم مگر هغه ښځه چې مالک شي ښي لاسونه ستاسو د هغوی. د دې نه مراد سبایا او وینځې دي چې کله د جنگ په وخت کې هغه ستاسو لاس ته راځي نو په دې سبیې سره د دې مخکینۍ نکاح ماته شوه نو بیا دې ته ضرورت نشته دی چې تاسو ووایئ چې دې ورسره موږ نکاح نه کوو ځکه چې دا د بل چا په نکاح کې دي. په سبیې سره د هغو نکاح ماتیږي او دا قول د حضرت عمر د حضرت عثمان د تابعینو او د څلور واړو امامانو دی چې په سبیو سره مخکینۍ نکاح ماتیږي. لیکن اختلاف په دې ځای کې دی چې کله هغې وینځې سره د هغې خاوند هم په قید کې راوستلی شي نو آیا نکاح ماته ده که نه ده. نو د امام شافعي رحمه الله په نزد باندې نکاح ماته ده او د امام ابو حنیفه رحمه الله په نزد باندې چې خاوند ورسره وي نو بیا نکاح نه ماتیږي. د دې تفصیل علامه آلوسی رحمه الله په خپل تفسیر روح المانی کې ذکر کړی دی. نو ځکه الله اوس استثنا کوي فرمایي الا ما ملکت ایمانکم مگر هغه ښځه چې مالک شي ښي لاسونه ستاسو د هغوی. نو چې کله په جنگ کې ستاسو لاس ته راشي په سبیې سره د هغې مخکینۍ نکاح ماته ده تاسو ورسره نکاح کولی شئ. کتاب الله علیکم حکم د الله تعالی دی چې فرض کړی شوی دی په تاسو باندې. په دې کې درې وجوه دي.
اول دا چې دا مفعول مطلق دی د مضمون د حرمت دپاره، یعنی په دغه جملو کې معنا د کتابت ده. معنا دا ده چې کتاب الله علیکم تحریم ما ذکر سابقا کتابا، فرض کړی دی الله په تاسو باندې تیر شوی تحریم په فرض کولو سره. دویمه وجه دا منصوب دی په اغراء او تیزولو سره، یعنی علیکم کتاب الله، لازم دی په تاسو باندې کتاب او حکم د الله تعالی. او دریم قول د ابو البقا دی، هغه وایي چې دا منصوب دی په سبب د فعل محذوفه سره، یعنی الزمو کتاب الله، تاسو لازم ونیسئ کتاب او حکم د الله تعالی. و احل لکم ما وراء ذلکم، حلال کړي دی الله رب العزت تاسو لرا سوا د دې ذکر شوونه. کما ښځې چې الله رب العزت په محرماتو کې ذکر کړي، ما سوا د دې نه الله رب العزت نورې ښځې تاسو لپاره حلالې کړي دي. دا عطف دی په حرمت باندې، یعنی وروسته د تحریم نه الله اوس تحلیل ذکر کوي. که څوک دلته سوال وکړي چې دا لفظ و احل لکم ما وراء ذلکم دلالت کوي چې د دې قسمونو نه علاوه د نورو زنانو سره نکاح کول جائز دي، او حال دا چې د ښځې او د امه ترمنځ جمع دا حرامه ده، د ښځې او د خاله ترمنځ جمع دا حرامه ده، همدارنګه نیاګانو سره نکاح حرامه ده، همدارنګه رضایي خورزې سره، رضایي وریرې سره نکاح حرامه ده، همدارنګه هغې ښځې سره چې د بل چا په عدت کې وي نکاح حرامه ده، همدارنګه د پنځمې ښځې سره نکاح کول حرامه ده، همدارنګه هغه ښځه چې طلاقه شوې په درې طلاقو سره بغیر د تحلیل نه هغې سره نکاح حرامه ده. او د احل لکم ما وراء ذلکم نه معلومیږي چې ما سوا د مخکینیو ذکر شوو نه د ټولو سره نکاح حلاله ده. د دې جواب زمونږ مفسرینو په ډیرو وجوهو سره ذکر کړی، خو بهترین وجه هغه ده چې هغه ابو حیان په تفسیر بحر محیط کې ذکر کړی. دا یوه وجه زه هم درته رانقلوم. هغه جواب دا دی چې دا عموم خاص کړی شوی دی په نورو نصوصو سره، هغه دا چې په باره د تحریم د پنځمې ښځې او د طلاقې کړی شوې ښځې په درې طلاقو سره بغیر د تحلیل نه، او په زمانه د عدت کې نور آیتونه وارد دي، او په باره د جمع کولو د ترور او د وریرې او د خاله او د خورزې کې، او په باره د تحریم د رضاعت سره سوا د رضایي مور او خور نه احادیث صحیحه راغلي دي، او دغه احادیث اخبار احاد نه دي بلکې مستفیض او مشهور دي او د اتو صحابه و کرامو نه نقل دي. همدارنګه تحریم د جمع کولو د خاله او د خورزې، او همدارنګه د وریرې او د اما، د حضرت علی کرم الله وجهو، د حضرت عبدالله ابن عباس، د جابر ابن عمر، ابو موسی، ابو سعید، ابو هريره او عائشه رضی الله تعالی عنهم نه نقل دي، او بعض علما ویل دي چې دا متواتر حدیث دي، او علامه ابن عطیه ویل دي چې په دې تحریم باندې اجماع ده. نو تخصیص د عموم د کتاب الله نه په صحیح متواتر او مشهور احادیث سره او په اجماع د صحابه سره اتفاقی مسئله ده. دلته چې الله وایي و احل لکم ما وراء ذلکم، ما وراء د هغه محرماتو نه چې ذکر شوي، اوس دلته جمع د خاله او د خورزې ترمنځ، جمع د ښځې او د امه ترمنځ، او همدارنګه نکاح د پنځمې ښځې، نکاح د هغې ښځې چې په عدت کې وي، او نکاح د هغې ښځې چې هغه طلاقه شوي په درې طلاقو سره بغیر د تحلیل نه، دا په نورو نصوصو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو سره ثابت دي. نو ځکه الله وایي و احل لکم ما وراء ذلکم، حلال کړي دي تاسو لره سوا د دې ذکر شوونه، ان تبتغوا باموالکم، چې طلب کوئ تاسو په مالونو خپلو سره، محسنین غیر مصافحین، نکاح کوونکي یی، یعنی تاسو نکاح کوونکي یی نه یی زنا کوونکي. ان تبتغوا باموالکم د دې په محل د اعراب کې درې وجوه دي. اوله وجه دا چې دا بدل استعمال دی د ما وراء ذلکم نه، نو په محل د رفع کې دی. دویمه وجه دا چې دا مفعول له دی په محل د نصب کې په تقدیر د لام اجلیه سره. دریمه وجه با مقدر ده، یعنی بان تبتغو، او دا په محل د جر کې دی، او مفعول د تبتغو پټ دی، یعنی النساء. باموالکم کې با د عوض د پاره ده، او د اموال نه مراد مهر عوض دی د نکاح د پاره. علامه قرطبي ویلي چې دا لفظ دلالت کوي چې مهر که لږ وي او که ډیر وي نو جائز دی، او دا مذهب د جمهور اهل علم او اصحاب الحدیث دی. او امام شافعي رحمه الله ویلي چې هر یو سیس
چې سمن د مبيعي یا د اجرت صلاحيت لري نو هغه مهر کې دی شي کلګوي او کډیر وي نو معلومه شو چې تعلیم د قران په بدل د نکاح کې مهر کې دی شي ځکه چې اجرت په تعلیم د قران سره جائز دی او په دې باندې دلیل هغه مشهور حدیث دی چې په بخاري کې دی او امام مالک رحمه الله ویلی دی چې کما اندازه د مهر درې درهمه یا د دینار څلورمه حصه ده او د امام ابو حنیفه رحمه الله قول دا دی چې د مهر کما اندازه هغه لس درهمه دی نو ځکه الله رب العزت فرمایي انت تبتغوا باموالکم تلبک وی تاسو په مالونو خپلو سره محسنین نکاح کوونکي به یئ غیر مصافحین تاسو باندې زنا کوونکي نه یاستئ محسنین دا حال دی د فاعل د تبتغونه او غیر مصافحین دا دویم حال دی صفحه په لغت کې بیولو ته ویل کیږي لکه دما مسفوحا او د سفاح نه دلته مراد زنا کول دی ځکه چې د زنا مقصد هم صرف اوبه تویول دی او په دې کې تصریح ده چې مال په عوض د نکاح کې مراد دی او هغې ته مهر ویل کیږي او جرات د زنا نه دی مراد ځکه چې هغه خو یقینی حرام دی فما استمتعتم به منهن فآتوهن اجورهن فریضه نو هغه زنانه چې فایده واخلی تاسو په دې مهر سره د هغوی نه نو ورکوئ هغوی ته مهرونه د هغوی هغه مهرونه چې هغه مقرر کړي شوي دي فما استمتعتم به منهن اجورهن فریده مخکې جمله کې اشتراط یعنی شرط د مهر د نکاح دپاره ذکر کړی شو نو اوس په دې جمله کې د هغې د پوره ایجاب دپاره سبب ذکر کوي چې هغه استمتاع او فایده اخیستل دي استمتاع په لغت کې نفع حاصلول دي او په کوم سیز باندې چې نفع حاصلیږي نو هغه متاوي نو د جمهور مفسرینو په ناس د دینه مراد جماع کول دي وروسته د نکاح نه په دلیل د دې سره چې مخکې لفظ د محسنین ذکر شو چې هغه دلالت کوي په نکاح کولو باندې نو مقصد د جملې دا دی چې د نکاح نه وروسته د منکوحې ښځې نه فایده د جماع واخیستله شوه نو د هغې کامل مهر په خاوند باندې واجب شو اگر که د جماع نه مخکې نیم مهر واجب دی او د امام ابو حنیفه رحمه الله په نس باندې په خلوت صحیح سره هم ایجاب د ټول مهر رازی او بعضی مفسرینو ویلی دي چې د دې مراد متعه کول دي د ښځو سره او په یو قرائت کې دلته لفظ د الا اجل مسما ذکر دی نو په دې آیت سره متعه جائز ده لیکن هغه بیا منسوخ شوی ده د حضرت عائشه رضی الله عنها او قاسم بن محمد رضی الله تعالی عنه قول دی چې د دې تحریم او نسخه په قرآن سره ثابت ده لکه چې الله فرمایي والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم انهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون یعنی متعه نکاح نده او هغه مالک کیدل ندی نو وراء ذلك کی هغه شامل ده نو د متعه نکاح هغه منسوخه ده نو ځکه الله فرمایي ولا جناح علیکم نشته گناه په تاسو باندې فيما تراضیتم به من بعد الفریضه نشته گناه په تاسو باندې په هغه مهر کې چې رضا شئ تاسو په هغې سره وروسته د مقرر کولو نه په دې جمله کې وروسته د مقرر کولو او ایجاب کامل نه په هغې کې کمای او زیاتی کول یا معاف کول ذکر کوي په دې کې د زیاتی کولو دپاره رضا د خاوند شرط ده او د کمولو یا د معاف کولو دپاره رضا د ښځې شرط ده ان الله کان علیما حکیما یقینا الله تعالی پوه دی په هر څه او الله حکمتونو والا دی دا تاکید دی په ترغیب ورکولو کې تیر شوی احکام منلو ته یعنی په دې کې ډیر حکمتونه دي چې د بندگانو د علم نه اوچت دي نور به واورو قدرمنو اوریدونکو خو هغه دی وی د مینه وروسته قدرمنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلی اومنی ومن لم یستطع منکم طولا أن ينكح المحسنات المؤمنات فمن ما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات فدي آيات كي الله رب العزت ديار لسم حكم ذكر كوي وروستو دو ذكر دو تحريم أو دو تحليل دو آزادو خزونا فدي آيات كي دو وينزو سر طريقة دو تحليل أو دو نكاح ذكر كوي أو فدي كي طولي نه جملي دي أول جملة ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح الله رب العزت فرمایي څوک چې نه لري ستاسو نه مالی طاقت چې نکاح وکړي د آزادو ښځو ایماندارو سره نو نکاح دې وکړي د هغې سره چې مالک وي ښي لاسونه ستاسو د وینځو ستاسو نه چې هغه ایمانداري وي یعنی که تاسو دا توان نه لرئ چې د آزادی او د اصیل ښځې مهر ورکړئ نو کومه وینځې چې ستاسو ښي لاسونه د هغې مالکان دي هغو سره نکاح وکړئ دا په هغه صورت کې چې وینځه د بل چا وي تاسو مالک نه یاستئ ځکه که وینځه ستاسو په خپله ملکیت کې وي نو هلته به نکاح ته ضرورت نشته دی نو الله فرمایي
ومن لم يستطع منكم طولا ان ينكح طول په اصل کې فضل او زیادت ته ویل کیږي او په دې کې درې اقوال دي. اول قول د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه د امام مجاهد د سعید بن جبیر دی، هغوی وایي چې طول په معنا د وسعت او فراخی د مال دی، او همدارنګه طول غنا او قدرت ته هم ویل کیږي، او دلته ترینه مراد قدرت دی په مهر د آزاده ښځه باندې، یعنی که د چا د دغه مهر طاقت نه وي نو بیا کولی شي چې هغه د وینځو سره نکاح وکړي. دویم قول د حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله او د امام ابو یوسف رحمه الله دی، هغوی وایي چې طول په معنا د وجود د آزادې ښځې دی په نکاح د ده کې. نو مقصد دا دی چې د چا په نکاح کې آزاده ښځه وي نو دلره نکاح د وینځې سره جائز نه ده، اگر چې وسعت ورسره نه وي او د عنات یعنی ځان په مشکل کې اچولو نه هم ویریږي. دا قول د امام ابو حنیفه او د امام ابو یوسف دی. دریم قول د قطاده، نخعی، عطا او د سفیان ثوري دی، هغوی وایي چې طول صبر او زړورتیا ته ویل کیږي. حاصل د دې قول دا دی چې سړی د یوې وینځې سره محبت او مینه لري خو دا ایریږي د هغې سره د عنات او د زنانه، نو دلره جایز دی چې د هغې وینځې سره نکاح وکړي اگر که د ده سره وسعت د مال د نکاح د آزادې ښځې دپاره هم شته. نو بنا په اول قول باندې نکاح د وینځې مشروط دی په دوه شرطونو سره. اول دا چې وسعت مالی د آزادې ښځې د نکاح نه لري، دویم دا چې هغه د زنا نه ایریږي. نو اجتماع د دې دواړو شرطونو شرط ده پر د نکاح د چا د وینځې. دا قول د جابر ابن عباس او عطا و طاووس امام شافعي امام مالک او امام احمد رحمهم الله دی، او د مجاهد او امام ابو حنیفه رحمهم الله په نزد باندې د وینځې سره نکاح جائز ده اگر چې وسعت د مال لري د نکاح د آزادې ښځې سره. دا په دلیل د عامو نصوصو سره او د دې نس محمل د دوی په نس. دویم قول دی یا د دوی په نزد باندې مفهوم شرط معتبر نه دی. نو ځکه الله رب العزت فرمایي ومن لم يستطع منكم طولا او څوک چې نه لري ستاسو نه مالی طاقت اینکه حل محسنات المؤمنات چې نکاح وکړي د آزادو ښځو ایماندارو سره. محسنات د دې نه مراد په اتفاق سره آزادې زنانه دي په قرینه د مقابلې د مملکت سره، او مؤمنات دا قید مقابل دی د مشرکاتو کتابیاتو او غیر کتابیاتو سره. نو دا دلالت کوي که یو کس د آزادې مؤمنې د نکاح وسعت نه لري لیکن نکاح د آزادې کتابی وس لري، نو جائز ده چې نکاح د وینځې مؤمنې سره وکړي. فمن ما ملکت ایمانکم، نو نکاح دې وکړي د هغې سره چې مالک وي ښي لاسونه ستاسو. په دې کې فعل پټ دی یعنی فال یتزوج، او د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی ما قول دی چې د دینه مراد مملوکه وینځه د بل مسلمان ورور ده، ځکه چې انسان د خپلې مملوکې وینځې سره د نکاح کولو حاجت نه لري، هغې سره بغیر د نکاح نه هم جماع کولی شي. من فتیاتکم المؤمنات، د وینځو ستاسو نه چې ایمانداری وي. فتیات دا جمع د فتات ده، او عرب په خپله اصطلاح کې وینځې ته فتات وایي او مرئی ته فتا وایي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح احادیثو کې دا هم وارد دي چې خپل مرئی او وینځې ته عبدی او امتی مه وایئ بلکې فتایا او فتائی ورته وایئ، او دا حکم استحبابی حکم دی. دویمه جمله والله اعلم بایمانکم، الله تعالی ښه پوه دی په ایمان ستاسو باندې. په دې جمله کې ترغیب د نکاح د وینځو ته وروسته د وجود د شرطونو نه، ځکه چې اکثره خلک د هغوی د نکاح نه مطلق نفرت کوي حالانکه داسې نه ده. نو مقصد په دې جمله کې دا دی چې د وینځې سره د نکاح د جواز لپاره ظاهری ایمان پوره دی، او د زړه حساب خو الله تعالی پیژني، موږ د هغې په علم باندې نه یو مکلف. لیکن که تاسو د هغې نه ښکاره موجب د کفر او شرک وینئ نو په هغه صورت کې بیا تاسې ورسره نکاح مه کوئ. نو ځکه الله رب العزت فرمایي والله اعلم بایمانکم، الله تعالی ښه پوه دی په ایمان ستاسو باندې، نو تاسو د وینځو د نکاح نه کله هم نفرت مه کوئ. درېمه جمله بعضکم من بعض، بعضې ستاسو نه د جنس د بعضې نه دي. په دې کې هم تانیس او رغبت دی نکاح د وینځو دپاره،
او په دې کې رد دی په هغه چا باندې چې د فخر د نسبونو د وجې نه د وینځو د نکاح نه نفرت کوي. مقصد دا دی چې په جنس کې هم اشتراک دی، په دین کې هم اشتراک دی، نو د هغوی د نکاح نه مطلقا نفرت جائز نه دی. څلورمه جمله، فانکحوهن باذن اهلهن، نکاح کوي د دوی سره په اجازه د مولاګانو د دوی. دا شرط دی د نکاح د وینځې، اگر چې سیبه او بالغه وي، او مراد د اهل نه اهل د ولایت دی، یعنې مولا او مالک د هغې، او دا دلیل دی چې د وینځې د مولا د رضا نه بغیر د هغې سره نکاح باطله ده. او دا جمله دلیل دی چې په دې آیت کې د پردۍ وینځې بحث دی، د خپلې وینځې سره د نکاح ته حاجت نشته، لکه چې مخکې تاسو ته بیان شو. و آتوهن اجورهن، دا پنځمه جمله ده. د اجور نه مراد مهر دی، مسماوي یا مهر مثلوي، یا د دینه مراد نفقه ده. د اکثرو اهل علم په نزد د دې مهر مالک به مالک د وینځي وي، او نسبت ځکه وینځي ته شوی دی چې د مهر سبب دغه وینځه ده، او د امام مالک رحمه الله په نزد باندې دا ملکیت د ښځې او د وینځي دی. بالمعروف، د دینه مراد موافق د شرع او د سنت سره. محسنات، دلته مراد د احسان نه، هغه شرعي نکاح ده یا په معنا د پاک دامنی ده. او مصافحات، سفاح، په ښکاره سره زنا کول دي. د جاهلیت والاو دا عادت و چې بعض وینځو به په خپلو ځایونو باندې جنډې او نښې لګولې وي. نو الله وایي و آتوهن، ورکوی دوی ته اجورهن، مهرونه د دوی، بالمعروف، په ښه طریقې سره، محسنات، دوی به بندې کړې شوي وي په نکاح کې، غیر مصافحات، نبخکار زنا کوي، ولا متخذات اخدان، او نبنیسی پټ دوستانی. اخدان جمع د خدنده، پټ دوست او بدکاری ته ویل کیږي. نو مصافحات هغه دي چې ښکاره بدکاری کوي، او متخذات اخدان هغه دي چې په پټه بدکاری کوي. او الله د دواړو نه نهی کړي، لکه چې الله فرمایي ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. یا مصافحات عام زنا کوونکی دی، او متخذات اخدان هغه دی چې یو مخصوص شخص سره زنا کوي. شپږمه جمله، فاذا احسننا فان اتينا بفاحشه فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. نو کله چې دوی سره نکاح وکړی شي، نو که دوی بیا راتلل وکړل په بدکاری، زنا یې وکړه دی وینځو، فعليهن، نو په دوی باندې لازمه ده نصف مال المحصنات من العذاب، نیم ده هغې نه چې واجب ده په آزادو ښځو د سزا د حد درو وهلو. چې کله باکره زنا وکړي آزاده، هغه به سل درې وهل کیږي، اما چې کله وینځه زنا وکړي، نو په هغه صورت کې هغه 50 درې وهل کیږي. همدارنګه په حد قذف او په حد شرب کې، که دا کار آزاده ښځه وکړي، هغې لپاره اتیا درې دي، اما که دا کار وینځه وکړي، نو په هغه صورت کې دې لپاره بیا څلوېښت دورې دي. او حکمت دا دی چې عقوبت په مقدار د نعمت سره واجبیږي. نو مملوکانو باندې نیم نعمت دی، نو انعقاب هم نیم دی. او دا حکم ریانو ته هم شامل دی په طریقه د دلالة النصر، که یو غلام هم زنا وکړي، هغه به 50 درې وهل کیږي. او که یو غلام شراب وسکي یا چا پسې قذف وکړي، نو چې کله هغه درې وهل کیږي، هغه به څلوېښت درې، اتیا درې به نه وي. اوومه جمله، ذالک لمن خشی العنته، دا نکاح د وینځې هغه چا لره ده چې ایریږي د زنا کولو نه، منکم، ستاسو نه. په دې کې د وینځې د نکاح لپاره وروسته د عدم طول نه دویم شرط ذکر کوي، او ذالک اشاره ده د مؤمن نکاح ته په وخت د عدم طول کې. عنت په اصل کې هډوکي ماتول دي وروسته د جوړېدلو نه، او په معنا د مطلقه مشقت سره استعمالیږي، لکه په دې قول د الله تعالی کې لو شاء الله لعنتکم، او دلته د عنت نه مراد زنا کول دي، ځکه چې هغه سبب د عذاب دنیوي او اخروي دي، هډوکي ماتوي. او علامه ابن کثیر ویلی دي چې مراد دا دی چې نکاح د وینځو سره په مخکینیو شرطونو سره هغه چا لره جائز ده چې د زنا کولو نه په ځان باندې ایریږي، او جمانه صبر کول ورته ګران وي. او د بعضې اهل علمو په نزد باندې لام د پاره د تخصیص د جواز دی، او د بعضو په نزد باندې لام صرف د نفی د پاره دی. اتمه جمله، و ان تصبروا خیر لکم، او صبر کول ستاسو د نکاح د وینځو نه غوره دي ستاسو لپاره.
یعنی که یو انسان په ځان باندې مجاهده وکړي او د بدکاری او د زنا نه ځان بچ وساتي او د وینځې د نکاح نه صبر وکړي نو په دې کې ډیر خیر او فایدې دي ځکه چې اولاد به یې د مریوالي او د غلامیت نه خلاص شي. نهمه جمله والله غفور الرحیم، الله رب العزت چې دی بخونکی او رحم کوونکی ذات دی. علامه آلوسی په روح المانی خپل تفسیر کې لیکلی دي چې په دې جمله کې هم مقصد نفرت ورکول دي د نکاح د وینځې نه، ګویا چې دا یوه گناه ده. یرید الله لیبین لکم ویهدیکم سنن الذین من قبلکم ویتوب علیکم والله علیم حکیم. دا به واورو خود یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. پدې راتلونکو درې آیتونو کې ترغیب دی تعمیل د هغو احکامو د الله تعالی ته چې کوم مخکې ذکر شوی دی. او پدې آیت کې الله رب العزت درې فائدې ذکر کړي دي. اوله فائده، یرید الله، اغواړی الله تعالی، لیبین لکم، چې بیان وکړي تاسو ته د احکامو خپلو. د سبحی او د جمهور بصریانو مذهب دا دی چې دلته مفعول پټ دی، یعنی تحلیل ما احل و تحریم ما حرم، حلالول د هغې چې حلال کړي دي او حرامول د هغې چې حرام کړي دي، او دغه پټ ته مراد ویل کیږي. نو الله رب العزت غواړي چې بیان وکړي تاسو ته د احکامو خپلو. دویمه فایده، ويهديكم سنن الذين من قبلكم، او وخای تاسو ته طریقې د هغه کسانو چې مخکې تاسو نه ول. سنن جمع د سنت ده او په معنا د طریقې سره ده، او په الذين من قبلكم سره مراد تیر شوي انبیاء علیهم الصلاة والسلام او صالحین دي. او په دې کې زمونږ مفسرینو درې توجیهات ذکر کړي دي. اوله توجیه، علامه آلوسی په خپل تفسیر روح المانی کې ذکر کړي، هغه دا چې مراد دا نه دی چې بعینهی دا احکام په مخکنیو شریعتونو کې ول، بلکې دا د هغې د جنس او د نوع نه دی په مصلحتونو کې. نو په دې کې لفظ د مثل یا لفظ د جنس هغه محذوف او پټ دی. دویمه توجیه دا ده چې دا احکام چې په دې صورت کې د یتیمانو، سفهاو او زنانو په باره کې او د نکاح او د میراث په باره کې ذکر شول، دا بعینها په مخکې شریعتونو کې ول. همدارنګه علامه قاسمی په خپل تفسیر کې ذکر کړی دي چې په دې تیر شوو آیتونو کې چې څه ذکر شول، نو داسې احکام په مخکنیو ملتونو کې هم ول. دریمه توجیه، علامه قرطبی په خپل تفسیر کې ذکر کړی ده چې په اوله جمله کې ترغیب و او په دې کې تخویف دی، او د الذین من قبلکم نه مراد تکذیب کوونکي دي، او یهدیکم نه مراد خبر ورکول دي، او سنن کې د هغوی عذابونو ته اشاره ده. دریمه فایده، ويتوب عليكم، او رحم وکړي په تاسو باندې، والله عليم حكيم، او الله تعالی پوه دی حکمتونو والا دی، یعنی الله ستاسو توبه قبول کړي په تاسو باندې رحم وکړي. مراد دا دی چې په امتثال د احکامو کې کله د مؤمن نه تقصیر کیږي او مؤمن د هغې کمینه توبه اوباسي او الله تعالی قبلوي، یا د توبې نه مراد رحمت د الله تعالی دی په تیر شوو احکامو کې په خپلو بندګانو باندې. والله علیم حکیم، الله تعالی علیم دی او حکمتونو والا دی، یعنی عالم دی په مصلحتونو د بندګانو باندې. او د الله رب العزت حکمونه د دنیاوي او اخروي حکمتونو نه ډک دي، او په هغه کې ډېرې فایدې پرتې دي. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون شهوات أن تميلوا ميلا عظيما. الله تعالى غواړي چې قبول کړي توبې ستاسو. ويريد الذين يتبعون الشهوات، او غواړي هغه خلک چې روان دي د نفس په مزو پسې، أن تميلوا ميلا عظيما، چې کاږه شي تاسو د حکم د الله تعالی نه په کوږوالي ډیر سره. په دې آیت کې ترغیب د احکامو منلو ته په طریقه د تقابل سره په منځ د احکام شرعیه او غیر شرعیه کې. والله یرید ان یتوب علیکم، علامه ابن عطیه ویلی دی چې دا په ظاهر کې تکرار د مخکې آیت دی، لیکن مقصد په دې کې اخبار دی د باطل پرستو د ارادې نه. لیکن غوره قول داده چې دا تکرار نه دی، بلکې په دې کې فرق دی په دوو وجوه سره. اوله وجه دا ده
چې مخکې توبه په طریقه د علتیت سره ذکر کړي او دلته الله رب العزت په طریقه د مفعولیت سره ذکر کوي، یعنی هلته توبه علت او فایده د مراد وه او دلته توبه عین مراد دی. دویمه وجه دا ده چې په مخکېني آیت کې قبولیت د توبې مراد و او دلته هغه اعمال مراد دی چې د توبې د قبولیت دپاره سبب دی. ويريد الذين يتبعون الشهوات دا لفظ عام دا فاسقانو يهوديانو نصاراو مجوسيانو مشركانو زناكارو طولو تشامل دا، يعني دا طول چه پا غير شرعي اعمالو كي مشغول دي گويا چه شهوات دوی مطبوع دي او دوی تابع دي. انتميلو ميلا عزيما لفظ د عزیمن دلالت کوي چې د یو ګناه ارتکاب چې کله کله وي او هغې ته ګناه وایي، دا خو کله په یو مؤمن مسلمان کې هم کیږي، لیکن د باطل برستو سره پوره موافقت کول او ګناهونه ښایسته او حلال ګڼل دا میل عظیم د ډیر لوی کوږوالی دی. او د دې ارادې بعضې تفصیل دا دی چې مشرکان اراده کوي چې د میرې مور سره د نکاح جایز وي، یعنی مایری سره د نکاح جایز وي. یهودیان غواړي چې د پلار او د مور خویندو سره د نکاح جایز وي، یعنی د اما او د خاله سره، او دغه شان جمع بین الاختین د جایز شي. او مجوسیان خو اعتراض کوي چې ورېرې او خورزې سره چې نکاح حرامه ده، نو د تره او د ماما لورو سره دې هم نکاح حرامه شي. ما همدارنګه مشرکان په زنا کولو اجرت حلال ګني، نو دا ټول غواړي چې مؤمنان دي په دې کارونو کې زمنګ اتباع وکړي. نو الله رب العزت وایي چې الله اراده لري چې ستاسو توبه قبول کړي، او هغه کسان چې د خپلو خواهشاتو تابع ګرځېدلي دي هغوی غواړي چې تاسو کاږه شئ د حکم د الله تعالی نه په ډیر لوی کوږوالي سره. نو تاسو الله ته رجوع وکړئ. هغه کسان چې د اسلامیت او د انسانیت دښمنان دي تاسو د هغو خبره مه منئ. یرید الله ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا. په دې آیت کې ترغیب دی امتصال د احکامو شرعیه او ته په بلې طریقې سره، او بیان د فرق دی په منځ د احکام شرعیه او غیر شرعیه کې، یعنی په شرعي احکامو کې تخفیف او آسانتیا ده او غیر شرعي احکامو کې حراج او تکلیف دی. نو الله فرمایي یرید الله، غواړي الله تعالی ان یخفف عنکم، چې آسانتیا راولي په تاسو په خپلو حکمونو کې. دام د ټولو احکام شرعیه او ته شامل دی. و خلق الانسان ضعیفا، ځکه پیدا کړی شوی د انسان کمزوری. دا په منزله د علت کې دی د ما قبل دپاره، یعنی د احکام شرعیه او د تخفیف دپاره ضعف د انسان یو سبب دی. او ضعف د انسان کې ډیر اقوال دي. اول دا چې د وجه د کثرت د اسبابو د شهوت او لذت نه ضعیف دی. دویم دا چې خلقت او پیدایش ضعیف دی، دا کمزوری دی، لکه چې الله په سورت روم کې فرمایي. دریم دا چې په باره د معامله د زنانه او کې کمزوری دی، چې د هغوی نه صبر نشي کولای. نو الله غواړي چې تاسو باندې په خپلو احکامو کې آسانتیا راولي، ځکه چې انسان ضعیف پیدا شوی دی. یا ایها الذین آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. په دې کې الله رب العزت سم حکم ذکر کوي چې په هغې کې امور د تدبیر منزل او دفع د مظالمو ده. د دې آیت ربط مخکېني آیت سره دا دی چې مخکېني آیت کې د میراث او نکاح په احکامو کې حقدارو ته د مالونو ورکول ذکر شول، لکه چې الله ویلي آتو الیتاما فإن طبن لکم عن شیء. همدارنګه حصې د میراث ذکر شوې، او د مهر په باره کې الله ویلي آتیتم احداهن قنطارا فآتوهن اجورهن وان تبتغوا باموالکم. نو اوس یو عام شرعي حکم الله ذکر کوي چې د مالونو او نفسونو سره هغه تعلق لري. نو الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا، ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی، دا ندا دلالت کوي په ډیر اهتمام باندې. لا تأکلوا مخری اموالکم، مالونه د یو بل بینکم، په منځ تاسو کې بالباطل په ناروا طریقې سره. بالباطل د دینه مراد هغه طریقه ده چې د شرع نه خلاف وي، لکه په سود سره، په قمار سره، په غصب سره، په غلا سره، او په وزن کې په کمی سره د خپل مالونه خپل منځ کې په باطلې طریقې سره مخوری. علامه ابن جریر او همدارنګه علامه ابن کثیر په خپلو تفسیرونو کې لیکلي دي
چې دا هم پکې داخل ده چې یو کس د چا نه یوه جامه په بیې سره واخلي او بیا ورته ووایي که مې خوښه شوه نو وابه اخلم او که مې خوښه نه شوه نو زه به تا ته بیرته درکوم خو یوه روپۍ او دوه روپۍ به ورسره درکوم او یا دوکاندار ورته وایي چې زه دا شی په تا باندې خرڅوم خو که دې خوښ شو واد اخله او که دې بیرته ماته راوړه ورسره به 15 روپۍ او 6 روپۍ راکوې نو دا ټول فاسد عقدونه او فاسدې بیې دي نو الله وایي یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی لا تأکلوا مخورئ اموالکم مالونه د یو بل بینکم په منځ ستاسو کې بالباطل په ناروا طریقې سره چې په یو بل باندې ظلم وکړئ إلا أن تكون تجارة عن تراد منكم مگر کوي دا معامله تجارت پر زاستاسو دا استثناء منقطع ده ځکه چې تجارت شرعی په باطل کې داخل نه دی او ضمیر د تکونه اموال تراجی دی که تاسو په خپل منځ کې تجارت لری شریک یاستی هلته که د تجارت مال نه څه نه څه خورئ او هغه هم په خوشحالی سره وي یو بل ته بخښنه کوئ بیا په دې کې باک نشته دی ولا تقتلوا انفسكم او موجني زانون اخبل ان الله كان بكم رحيما يقينا الله تعالى تاسو باندې مهربان دی ولا تقتلوا انفسكم موجني زانون اخبل د دینه مراد قتل کول دی او بل دی زکه ټول مؤمنان پشان دی او نفس دی ان الله كان بكم رحيما یقینا الله تعالی په تاسو باندې مهربان دی په دې کې اشاره ده چې د باطل خوراکونو نه منع کول او د قتل نه نهی کول خاص رحمت د الله تعالی دی د مال خوراک په باطلې طریقې سره او د قتل نفس په منځ کې مناسبت دا دی که چیرې تجارت په رضا سره جائز نه وي نو سبب د هلاکت دی او که په باطلې طریقې سره د یو بل مالونه خوړل جایز وي نو دا هم سبب د هلاکت د نفسونو دی چې خلکو به د یو بل سره جنگ و جګړه کوله او قتل قتال به پکې کېده نو مناسبت یې دا دی ومن یفعل ذلک عدوانا وظلما فسوف نسلیه نارا وکان ذلک علی الله یسیرا په دې آیت کې تخویف اخروی دی او د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نه روایت دی چې دا آیت د ابتدا د سورت نه تر دې آیته پورې ټولو منهیاتو ته شامل دی او علامه ابن جریر په خپل تفسیر کې لیکلي چې د دې سورت د 19 آیت نه تر دې آیته پورې دا آیت منهیاتو ته شامل دی ځکه چې د هغې نه د مخکې آیتونو سره تخویفات ذکر شوي الله وایي ومن یفعل ذلک عدوانا وظلما چا چې وکړه دا کار یعنی خلاف کول د احکامو د الله تعالی نه عدوانا په داسې حال کې چې هغه زیاتی کوونکی وي و ظلما او ظلم کوونکی وي په کمی سره فسوف نسلیه نارا نو زر دی چې داخل به کړو هغه لره اور ته و کان ذلک علی الله یسیرا او دی دا کار په الله تعالی باندې آسانه عدوانا و ظلما دا دواړه حالونه یا مفعول له دي او په دې قید سره اعتراض وکړه د سهوی او نسیان او خطان نه ځکه چې هغه معاف دي او فرق د عدوان او ظلم په منځ کې دا دی چې عدوان افراط زیاتی کول دي د حد نه او ظلم چې دی تفریط او نقصان کول دي د حد نه همدارنګه عدوان تعدي کول دي په بل چا باندې لکه د یتیمانو او کمزورو مال خوړل او ظلم ګناه کول دي په خپل ځان باندې لکه په باطلې طریقې سره مال حاصلول یا محرماتو سره نکاح کول إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما دا باورو خود يبيد منا ورست قدر من أوريدون كو بيا هم زمان سلامنا أو نيكي هلي أماني إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما په دې آیت کې بشارت دی وروسته د تخویف نه او د بشارت دپاره دوه امور ذکر کوي اول تکفیر د سیئاتو چې هغه واړه ګناهونه معاف کېدل دي او دویم جنت ته داخلېدل نو الله وایي ان تجتنبو که ډډه کوئ تاسو کبائر ما تنهون عنه د هغو غټو ګناهونو نه چې منع کړي شوي تاسو د هغې نه نکفر عنکم سیئاتکم نو لرې به کړو ستاسو نه بدي ستاسو یعنی صغیره گناهونه بستاسو معاف کړو ستاسو په عباداتو باندې و ندخلکم مدخلا کریما او داخل بکلو تاسو ځای د داخلېدلو عزتمن ته چې هغه کوم ځای دی جنت دی علامه قرطبی رحمه الله په خپل تفسیر کې په تور د مناسبت سره ویلی دی چې هر کله په دې صورت کې الله تعالی د بعضې ګناهونو نه منع وکړه نو اوس وعده کوي د هغې نه په اجتناب سره د آسانتیا د سغائرو نه
او دا لفظ دلیل ده چې ګناه دوه قسمه ده، یوه صغیره او کبیره. نو که تاسو د کبیره ګناهونو نه ځان ساتئ، الله رب العزت به ستاسو په عبادتونو باندې ستاسو صغیره ګناهونه درته معاف کړي. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعدكم على بعد، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا واسألوا الله من فضله ان الله كان بكل شيء عليما. بدي آيات كي پینزل سم حکم دی دپاره د دفع کولو د ظلمونو، یعنی حسد کول سبب د مظالمو دی. نو د دین ځان بچ وساتئ، یو بل سره حسد مکوئ. کما نعمتونه چې الله رب العزت بعضی بندگانو ته ورکړي دي، تاسو هم دا تمنا کوئ چې یا الله داسې نعمت ماتم راکه، خو هغه سره حسد مه کوه چې الله رب العزت هغه نعمت د هغه نه واخلي، ټول دې ماته راکړي، او په زړه کې هغه سره کینه او حسد کوي. د دې آیت ربط مخکینی آیت سره دا دی چې مخکینی آیت کې الله منع وکړه د باطل خوراکونو او د قتلونو نه، نو اوس نهیې کوي د سبب د هغې نه چې رسول کوي هغه حسد ته. دویم ربط مخکینیو آیتونو کې الله ربالعزت تطهیر د اندامونو ذکر که د حرامو نه، نو اوس تطهیر د قلب ذکر کوي د حسد نه چې سبب د حرامو او ګناهونو دی. نو ځکه الله فرمایي ولا تتمنوا او مغواړی ما فضل الله به بعدكم على بعد، هغه چې غوروالی درکړی الله تعالی په هغې سره بعضې ستاسونه په بعضې باندې. تمنی طلب د یو سیز دی په طریقه د ارمان کولو سره، او اکثر په ممتنعاتو کې استعمالیږي، او کله کله په ممکناتو کې هم استعمالیږي. ما فضل الله په دې کې مرتبه، جاه، عزت، د مال فراخی، یعنی امور کونیه په دې کې شامل دي. همدارنګه زیاته حصه د نارینه په میراث کې. د ترمذی روایت دی چې حضرت سلمه رضی الله تعالی عنها وویل چې نارینه غزا کوي، من غزا نه کوو، نو ولې زموږ دپاره په میراث کې نیمه برخه ده؟ نو دا آیت نازل شه چې الله ویلې ولا تتمنوا مه غواړی ما فضل الله به، هغه چې غوروالی درکړی الله تعالی په هغې سره، بعدکم علی بعد، بعضې ستاسونه په بعضو باندې. نو الله دا فضیلت نارینه ته ورکړی چې هغه په میراث کې ډیر غو اخلي او تاسو کم اخلئ، نو تاسو دا مه غواړئ. للرجال نصیب د پاره د نارینه و برخه ده، مما اکتسبوا د وجه د هغه عمل نه چې دوی کړی دي، وللنساء نصیب مما اکتسبنا او زنانه ولره برخه ده د وجه د هغه نه چې دوی کړی دي. دا د الله رب العزت د طرف نه دا مقرر کړي شوی دي. دا جمله د ما قبل نهی د پاره علت دی، یعنی د برخو تقسیم او د صفاتو او حالاتو تقسیم الله تعالی په خپل حکمت سره په مناسب طریقې سره کړی، او په دې باندې اعتراض صرف حسد کوونکی کوي. او دا جمله دلیل دی چې حسد د نارینه و او زنانه و ټولو د پاره حرام دی. او په مخکې جمله کې لفظ د بعضکم علی بعضن ټولو نارینه و او ټولو زنانه و ته شامل دی. او په دې جمله کې د مفسرینو ډېر اقوال دي. اول قول د قطاده دی چې د اکتساب نه مراد عام دی، که عمل د خیر وي او که شر وي، او نصیب ثواب او عقاب دواړو ته شامل دی. دویم قول د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما دی چې د نصیب نه مراد د میراث هغه برخې دي چې په قرآن کریم او سنت کې مقرر کړي شوي دي، او د اکتساب نه مراد د دوی صفات او استعداد دي په طریقه د تفاوت سره، او دې ته اکتساب مجازن ویلي دي. دریم قول د ابو عبدالله او د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما دی چې د دینه مراد د دنیا نعمتونه دي چې په تجارتونو، زراعت، نورو کسبونو سره حاصلیږي، څنګه چې په تقدیر کې هغه مقرر دي. نو د نصیب نه مراد هغه دي چې الله تعالی هغه په تقدیر کې مقرر کړی دي. واسأل الله من فضله په دې جمله کې دوه اقوال دي. اول قول دا چې دویم مفعول پټ دی، د ابن عطیه په نزد باندې یعنی امانیکم پټ دی، او د ابو علی فارسی او د نورو په نزد باندې شیئن پټ دی. او من فضلیه که په اوله توجیه باندې من اجلیه دی، او په دویمه توجیه باندې دا صفت دی د شیئن د پاره، او پټوالی د مفعول دلالت کوي په تعمیم باندې. دویم قول دا دی چې من زیاتی دی، او دا قول د اخفش دی، او دا امر مقابل د تمنی دی، یعنی په تمنا کولو سره هیڅ نه حاصلیږي، بلکې د الله تعالی نه سوال کوي او دعا وغواړئ، نو الله رب العزت د ستاسو دعا قبلوي، او الله رب العزت تاسو ته درکوي. نو ځکه فرمایي چې واسأل الله من فضله، غواړئ د الله تعالی د فضل د هغه نه، ان الله کان بكل شیء علیما، یقینا الله تعالی په هر څیز باندې پوه او عالم دی. ولكل جعلنا مواليا مما ترك الوالدان والأقربون
والذين عقدت ايمانكم فاتوهم نصيبهم ان الله كان على كل شيء شهيدا. په دې آیت کې شپاړسم حکم دی د میراث په باره کې د ظلم د دفع کولو دپاره. او د دې ربط مخکېني آیت سره دا دی چې دا علت دی د لا تتمنوا ما فضل الله دپاره، یعنی د بل چا په مال کې تمه مه کوئ که ژوندی وي او که مړ وي، ځکه چې الله تعالی د هغې حقدار مقرر کړي دي. دویم ربط دا دی چې یا دا متعلق دی د لرجال نصیبون سره، یعنی دغه نصیب او برخه د میراث په ولایت د ولادت او قرابت پورې متعلق دی. نو ځکه فرمایي ولکل جعلنا، دپاره د هر چا مقرر کړي دي موږ موال یا وارثان مما ترک الوالدان والاقربون، د هغه مال چې پریښودلی وي مور او پلار او خپلوانو. والذین عقدت ایمانکم فآتوهم نصیبهم، او هغه کسان چې کلک شوي دي قسمونه ستاسو د هغوی سره، فآتوهم نصیبهم، نور کوي هغوی ته برخه د هغوی. والذین عقدت ایمانکم فآتوهم نصیبهم، یا د عطف دی په والدان باندې. او دویمه مشهوره او راجحه توجیه داده چې دا مستقل کلام دی او دا مبتدا د خبرې فآتوهم دی، او د عقد او معقدې په تفسیر کې ډیر اقوال دي. اول قول دا دی چې دا حلف او قسم دی، یعنی په جاهلیت کې به یو کس د بل چا سره قسم او وعده وکړه چې زما وینه ستا وینه ده، زما جنگ ستا جنگ دی، زما صلح ستا صلح ده، نو ته به زما وارث یې او زه به ستا وارث یم، ته به زما نه دیت ورکې زه به ستا نه دیت ورکوم. نو بیا به په میراث د حلیف کې د بل حلیف چې وعده یې ورسره کړې وه شپږمه حصه وه. دا قول د حضرت عبدالله ابن عباس، سعید بن جبیر، حسن بصری رضی الله عنهم دی. دا بیا منسوخ دی په اولو الارحام بعدهم اولا ببعض فی کتاب الله سره، دا منسوخ دی. دویم قول د مواخات او ورورولي دی، ځکه هر کله چې مهاجرین مدینې طیبې ته راغلل نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغوی د انصارو سره عقد د مواخات وکه، نو میراث به په مواخات سره میلاویدلو. نو دا هم منسوخ شو په تیر شوي آیت سره. دا قول هم د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهم او د نورو نه روایت دی. دریم قول دا تبنی ده، یعنی یو کس به بل کس ځان لره د زوی په ځای ونیولو او په هغې باندې به د زوی احکام جاري کړل، د هغه ښځه به یې انګور ګڼله، نو هغه له به په میراث کې حق او برخه ورکوله. نو دا هم بیا منسوخ شو. لکه په ابتدا د سورت احزاب کې څلورم قول دا دی چې د دې نه مراد عقد د نکاح دی، چې کوم عقد خاوند او ښځې ته خپل منځ کې کړی دی، نو کومه میراث چې ښځې ته رسیږي خاوند به ورکوي، او کومه میراث چې خاوند ته رسیږي هغه به ښځه ورکوي. خو په دې ټولو قولونو کې غوره قول هغه اول قول دی. نو ځکه الله فرمایي والذین عقدت ایمانکم فآتوهم نصیبهم ان الله کان علی کل شیء شهیدا، یقینا الله تعالی په هر څیز باندې حاضر او ناظر دی. شهید په معنا د عالم، خبر لرونکی او لیدونکی. په دې جمله کې ترغیب د اطاعت کوونکو ته او تخفیف د عصیان او نافرمانی کوونکو ته. اوس به راشو ترجمه به د سر نه تر پایه پورې بیا واورو. والمحصنات من النساء، او حرام دي خاوندانو والا خزي، الا ما ملكت ايمانكم، مگر هر خزي چې مالک شي خلاصو نستاسو ده غوي، كتاب الله عليكم، حكم ده الله تعالى فرض کړی شوې په تاسو باندې، واحل لكم ما وراء ذلكم، او حلال کړی دي تاسو لره سواد دي ذکر شوونه، ان تبتغوا باموالكم، چه طلب کوي تاسو په مالونو خپل سره، محسنین غیر مصافحین، نکاح کوون کی نه زنا کوون کی، فما استمتعتم به منهن، نو هغه زنانه چې فایده واخلی تاسو په دې مهر سره د هغوی نه، فآتوهن اجورهن فریضه، نور کوي هغوی ته مهرونه د هغوی مقرر کړي شوي، ولا جناح علیکم فیما تراضیتم به من بعد الفریضه، نشته ګناه په تاسو باندې په هغه مهر کې چې رضا شي تاسو په هغې سره وروسته د مقرر کولونا، ان الله کان علیما حکیما، یقینا الله تعالی پوه دی په هر څه او حکمتونو والا دی. ومن لم يستطع منكم طولا، او څوک چې نه لري ستاسو نه مالي طاقت، ان ینکح المحصنات المؤمنات، چې نکاح وکړي د آزادو ښځو ایماندارو سره، فمن ما ملکت ایمانکم، نو نکاح دې وکړي د هغه سره چې مالک وي خلاصونه ستاسو، من فتیاتکم المؤمنات، د وینځو ستاسو نه چې ایمانداري وي، والله اعلم بایمانکم، او الله تعالی ښه پوه دی په ایمان ستاسو، بعضکم من بعض، بعضې ستاسو نه د جنس د بعضو نه دي، فنکحوهن بإذن
اذن اهلهن نو نکاح کوي د دوی سره په اجازه د مولاګانو د دوی و اتوهن اجورهن بالمعروف او ورکوي دوی ته مهرونه د دوی په ښه طریقې سره محسنات غیر مصافحات ولا متخذات اخدان بندې کړې شوي به وي په نکاح کې نه به ښکاره زنا کوي او نه به نیسي پټې دوستانې فاذا احسن نو کله چې دوی سره نکاح وکړی شي فان اتینا بفاحشه نو که بیا راتلل وکړه دوی په بدکاری سره فعلیهن نصف مال المحسنات نو په دوی باندې نیمه ده د هغې نه چې واجب ده په آزادو ښځو باندې کومه سزا چې په آزادو ښځو ده نیمه ښځا به بیا وینځو لپاره وي من العذاب د سزا نه چې هغه حد د درو وهلو دي ذلک لمن خشی العنت دا نکاح د وینځو هغه چا لره ده چې یېریږي د زنا کولو نه منکم ستاسو نه و ان تصبرو خیر لکم او صبر کول ستاسو د نکاح د وینځې نه غوره دي ستاسو لره والله غفور الرحیم الله تعالی بخونکی دی او رحم کوونکی دی يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم غواري الله تعالى چه بيان وكري تاسو د احكام خپلو او خي تاسو طريقي د هغو کسانو چه مخکې ستاسو نول ويتوب عليكم والله عليم حكيم او رحم وكري په تاسو باندې يعني توبه ستاسو قبول کړي او الله تعالى پوه دی حکمت والا دی والله يريد ان يتوب عليكم الله تعالى غواړي چې قبول کړي توبې ستاسو ويريد الذين يتبعون الشهوات او غواړي هغه خلک چې روان دي د نفسونو په مزو پسې یعنی تابع د شهواتو دي ان تميلوا ميلا عظيما چې کاږه شي تاسو د حکم د الله تعالی نه په کوګوالي ډیر سره يريد الله ان يخفف عنكم غواړي الله تعالی چې اسانتیا راولي په تاسو په خپلو حکمونو کې وخلق الانسان ضعيفا ځکه پیدا کړی شوی د انسان کمزوری يا ايها الذين امنوا اياك كسانو تاسو ايمان راولاي لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل مخري مالونا دي يوبل فمين تاسو كي پناروا سرا الا ان تكون تجاره عن تراد منكم مگر كوي دا معاملات تجارت پر زاستاسو ولا تقتلوا انفسكم او موجني زانون اخبل ان الله كان بكم رحيما يقينا الله تعالى تاسو باني مهربان دي ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما او چاچ وکړه دا کار یعنی خلاف کول د احکامونه په داسې حال کې چې هغه زیاتې کوون کوي و ظلما یا ظلم کوون کوي په کمی سره فسوف نسلیه نارا نو زر دی چې داخل به کړو هغه لره اور ته وکان ذلك على الله یسیرا او دی دا کار په الله تعالی باندې اسانه یعنی ستاسو اور ته داخلول په الله باندې اسانه دي ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه کډډه کوي تاسو د هغه غټو ګناهونو نه چې منه کړی شوی تاسو د هغې نه نکفر عنكم سیئاتكم نو لرې به کړو ستاسو نه بدي ستاسو و ندخلكم مدخلا کریما او داخل به کړو تاسو ځای د داخلېدلو عزتمند ته چې هغه جنت دی ولا تتمنوا ما فضل الله به بعدكم على بعد او مغواړي هغه څه غوره والی درکړی الله تعالی په هغې سره بعضې ستاسو نه په بعضو باندې للرجال نصیب دپاره د نارینهو برخه ده مما اکتسبو د وجې د هغه عمل نه چې دوی کړی وللنساء نصیب مما اکتسبنا او زنانهو لره برخه ده د وجې د هغه نه چې دوی کړی واسأل الله من فضله او غواړی د الله تعالی د فضل د هغه نه ان الله كان بكل شيء عليما يقينا الله تعالى په هر شي زبانه پوه او عالم دی ولكل جعلنا مواليا او د پاره د هر چا مقرر کړی دی موږ وارثان مما ترك الوالدان اقوال اقربون د هغه مال چې پریخودلې وي مور او پلار او خپلوانو والذين عقدت ايمانكم او هغه کسان چې کلک شوي دي قسمونه ستاسو فاعطوهم نصيبهم نور کوي هغو ته برخه ده هغوی ان الله كان على كل شيء شهيدا يقينا الله تعالى په هر سیز باندې حاضر او ناظر او عالم اولیدون کده نو قدر من اولیدون کده و زمانگ دنن روزی خپرونه چه ستا سودران حضور تولانی شوا تر بلی خپرونه پوری چه زبیا هم ستا سودران حضور ترازم تاسو چول پا پاک رب سپارم پاتی جواندم نیک مرغه خات بریالی او کامیاب باشی.